من الشيطان الرجيم. فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها، قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. وعقيد موسى عليه السلام أو خزير عليه السلام ذكر كده چ موسی علیہ السلام ورغه چې زه علم د پاره راغلم، هغه ورته شرط کې خو دو په دې شرط به ما سره پاتې کیږي چې ته به زمانه تپوس نه کې د یو کار په باره کې سو پورې چې ما په خپله د هغې بیان نه کړی. اوس د دوی سفر دعوتی شروع شولو، ګرځي لګی دی خضر علیہ السلام دسې ولکه موبایل مدرسه وه، بس ګرځېدو والا مدرسه وه، ګرځېده دعوت دپاره. فانطلقان روان دوانا روان شو. دلته سوال داری چې بل کس شو؟ هغه موسی علیه السلام چې سره چې خادم و نه، هغه ورسره دی. قانون داری چې مقصودی کسان ذکر کیږي، مقصودی دا دوه دي. اصل واقع د موسی علیه السلام او خضر علیه السلام ده، هغه بل خو تابع دی. روان شو دوانه حتی تر دې پورې اداره کې به کله چې دوانه سواره شو فی سفینه په کشتۍ کې، کشتی کی زی لگے دے والا قیتا خرقاها، نو دا کشتی خضر علیہ السلام وشلا ولا اینی ما تکڑا تبری رواخست چندی تی جدا کڑا. موسیٰ علیہ السلام لگو صور آگا کہ جلال دیرو وہ سب کے دیرو. حدیث کی رازی چکل دوی و دی کشتی تخطل دی خلقو پی جندل چی دا خو خضر علیہ السلام دا کشتی ولا نیکان خلقو، او دا بل ملګری د ده ملګری دی، نو وایي هغې ته کرایه وانخسته د اکرام د وجې نه. هلته ته هغوی کرایه وانخسته، دلته چې کشتۍ روانه وه په دې کشتۍ د تلو دوران کې یو مرغۍ راغه او د دې کشتۍ په دې غاړه کېناسته. نو دې خضر علیه السلام موسی علیه السلام ته وویلې جو اور غورا ما علمي وعلمك في علم الله الا مثل ما نقص هذا العصفور من هذا البحر. دي مرغي او چون وبرا واخستي بدي دغه کې بدي مخکه کې لکشانه او ساس کې وې زما علم او استعيل چټول راجمه کې د الله د علم مقابل کې دي سيده لك دي مرغي چې بدي مخکه کې کمی وبد دي درياب نه کم کړی. دی ته د انبیا او عاجزي وایي چې تکبر یې نه کوو، غټې خبرې نه کولې. نو په دې دوران کې خضر علیه السلام راولېږي د کشتۍ هغې وشلوله. نو قال موسی علیه السلام ورته وفرمیل خرقتها، ته دا کشتۍ شلې انې ماتې سوری پکې وکړلو او په تبرې ته کې چنډه جدا کړه. لیتو غریقا اهلها، دپاره دې ته غرق کې د دې دا سواره کسان د کشتۍ اهل څوک دي چې کوم پکې سواره دي کشتۍ والا غرکې. لقد جئت یقینا تا راتله وکړه شیئا امرا، یو کار ته چې ډېر عجیبه دی، عجیبه کار دی وکړه. هغوی در له کرایه م وانخسته او تور له کشتۍ ماتې خلک در سره ښه کوي او تور سره بد کې خلک وي، پښتو کې خلک داسې وایي. نو خضر علیه السلام ورته فوراً وویلې تا ته ما نه ویلي چې ما نه به تپوسونه نه کې، غلی به ناست دی، زه به پخپله بیان کړم. نو قال خضر علیه السلام وفرمایل الم اقول آیا ما نه ویلي انک یقینا ته چې لن تستطیع، ته چرې طاقت نه لرې معیا زما سره صبر د صبر کولو، ما سره صبر نشي کولی. نو قال موسی علیه السلام ورته وفرمایل بس ما په نسیان تپوس کړه، ما نه خبره یې راشه وه. دلته بیا دلیل دی چې انبیا باندې نسیان راځي. قال وفرمایل موسی علیه السلام لا تؤاخذنی، ما منیسا بما په هغه کار باندې نسیتو چې ما په یېره باندې وکړو، ولا ترهقنی او ما چې په ما باندې من امری زما د کار نه عسرا تنگ سیا، یعنی ما مه تنګو بس، ځکه چې ما ته پته نه وه، خبر رانه یېره شوه، نو په یېره مې دا تپوس درنه وکړو. او په یېره باندې خو نیول نه وي، بس هم تې غلی شو، بس ټیک ده. پورې وتلی او بل علاقه کې روان نیوس.
فانطلقا روان دوانا حتى تردي پوری دا لقيا غلاما چکل مخامخ شو دوانا دي والاكسرا فقتله ناغالك لر قتل کرو دي خزر علیہ السلام خزر علیہ السلام راو لگی دس علیکی راونی ولو و دا سر امتی جدا کرلو او بی وجل قال موسیٰ علیہ السلام ورطو فرمائل دا دی سو کرلو اقتلت نفسا زکیتا آیتا قتل کئی و نفس پاک بغیر نفس بغیر د بدل د بل نفس نا یعنی د سوک وجل وجتا دی وجل د چا په بدل کې دی قتل کا. لقد جئت یقینا تا خرات لو کړ شی ان نکرا یو کار ته ډیر ناشنا دی او ډیر عجیب دی نکرا من ډیر بد کار دی مخکې خو ویلو کنه لقد جئت شی امرا عجیب کار دی دا نکرا دا غینم ډیر بد دی اوس خو ډیر بد کار و کشته خو دور سره خبر نه و تا نابالی غالب قتل کا کرنا نفسن زکیتن پاک نفس تا ذکر ہوئی چھے نابالی غالب اللہ گناہ نہیں لکھلے کی کرنا گناہ نہ پاکی مرفوع القلمی خدا اصل کی رست براش دا مہرزہ دا کافر انا فرمانا نقال خضیر علیہ السلام ارتا غصہ شو علم اقل لکا آیماتا تنویلی گورا مخی ہوتا ہے علم اقل انکا علتا لکنو دلته الم اقول لك دا قانون دي کله پتا بوج ډیر شي نو الفاظم درانه شي الفاظم ډیر شي نو په لسی رب دومره ویل الم اقول انك لن تستطيع انك لن تستطيع دلته سوي الم اقول لك انك لن تستطيع اي ما نو ویلتا تا سم پکار شو چې یقینا ته چې اچره طاقت نشیل رله معي زما سرا صبر د صبر کولو قال موسی علیہ السلام تو فرمایل دلته ورته دا نه و چې ما نه په خبره یې را شو دلته یې نه ده خدا قصد یې وته ویلې چې ولې دا کارو موسی علیہ السلام ته ټیک ده دوزل ما بغیر د استاد انتظار نه چې تا ته انتظار وکړ ما ته پوز وکړ که په درېم ځل می غلطي وکړه به میزان نه لري که ځکه دوزل غلطي ما کې دې شو په درېم ځل چا وکړه د شاګرد به د کلاس نه شاړه کما تپوس کو انچه ان دی اوسیس مبارک بعدا پس د دین فلا تصاحبنی نبی ما مل غره کو د زان سرا به م مار غره به م ټیک د رخصت قد بلغت یقینا تبور سیګ من لدونی زمانه طرف نه عذرا عذرتا بس به بستا دبا عذر تب ته ور سیګ مطلب دا طالب عذر شته دی چې ته مال لري او زما سو عذر بنی پات کی دونو ول ټیک فانطلقا روان شو دوانا حتى تردي پوری دا اتایا چکل دوانا راغ اهل قریت یو کلی والا اوتا یو کلی ترا لپدی کی چدی استطعما معلومه ش انبیا چدی دیبان امسر ازی لوگ رازی طعام ته جت رازی لکه مخکی موسی علیہ السلام لوگ یہ ذکر کړو دا غا استڑی والے رازی انبیا باندې بشر دی دوانو طلب د طعام کړو منه خوراکي وغوښتو استطعم دوانو خوراک وغوښتو اهل هاد اوسیدونکو دا کلینا چې خلکو مونږه میلمانه یو او مونږ له لږه ډوډۍ پکار ده او میلمستیا خو به د میلمه کې دا انتاکی علاقه و انتاکی وایي مفسرینو هغه علاقې ته تللي حدیث کې راځي نبی علیہ السلام فرمایي څوک چې علاقې ته لاړی میلمه پاغه خلکو دا لازمه ده چې میلمستیا به ورکوي ورنه او که میلمستیا ورنه کړه بیکاره خلک نو بیا دله جایز دي چې د هغې باغ وغیره ته لاړ شي او ځان نه د خوراک دومره څه تیرا مات کی بغیر د اجازت نه چې ځان پرې موړ کړي ځکه میلمستیا پرې حق دی که نه وردي کې میلمستیا که نه نو دې خلکو څه چل وکړو فآبوا دوی انکار وکړو ان د دې خبرې نه یو ضعیفوهما چې میلمستیا ورکې دې دواړو ته بیکار خلق دی دوانو دی قوم د دوانو د میلمستیانه انکارو بس نشته ډوډۍ زیمنو لکه زدی د انبیا سره غلط عقیده ولا خدا قشانتی یو خو کشته ولا چې خلقو کرایم ته نه واخست او یو دا بیکار خلق دی ثابت کړي دی دوه کسان له ډوډۍ نشي ورکول انکار یو په دې کې چې لکه مخکې لاړ یو دیوال دی او را کوک شوی دی او بس پور زیدو ته نږدې دی خضر علیہ السلام ورغه ولاسی وتر بڑے کړه د سلاسی پراخ کړه دیواله ولسیدم برابر کړه
موسی علیہ السلام بیا اعتراض کوي د ډوډۍ نظر کې ته دیوالو نه جوړې جيب کارونه کوي ناشنا کارونه کوي فوجدان دوانو مندل فيها بدر کل کې جدار ان یو دیوال يريد نس دیو ان قضا چرا پروته و فقو دیوال ول جوړ کو نو قال موسی علیہ السلام تو فرمای لو شئت کستا خو خشه لتخذت عليه اجرا خام خاب تا خسته په دی باندې مزدوري ځکه مزدوري اصل کو جایز کړه یو چا دیوال جوړ کی مزدوري بدله درکې الته موږ ډوډۍ نه راکې او تا ته مزدوري مو انا خسته مفت دیوالونه ول جوړې خضر علیہ السلام فرمایل بس ختم زما مدرسې کې نور ته نشي پاتې کېدل او فرمایل خضر علیہ السلام هذا فراق بيني وبينك دا دې وخت د جدای زما او ستا په مینس کې اوس فراق دی اوس جدای دی واورا خبر دل در کوم چې دا درې سقي سي وشو چې بیا دا ونوي چې دا کوم کارونه وکړ سونه به او کازر دې تعالی خبر در کوم به تعویل ما حقیقت دا وسلم تستطيع چستا طاقت و نرسید علی باغیوانی صبر د صبر کولو تا پی صبر و نکڑلو نبی علیہ السلام فرمائی حدیث بخاری کرائی وددنا ان موسیٰ کانا صبر حتی یقص اللہ علینا من خبری دیما و یہ رزمان دا ارمان دے چ کاش کی دا موسی علیہ السلام چې کوم دې دلک صبر کړی وي نبی علیہ السلام فرمایم ته بلګي نور قسم ښکار شوی دی خزر نور څه کار نه کوي معلومه شه نبی علیہ السلام تم د دینه قانون علم نشته چې خزر څه کړی دی عالم الغیب نو کنه کاش کی دې موسی علیہ السلام لک صبر کړی وي اوس ورته شروع کړي چې کښته مې ولی سوره کړه دا غزینه شروع کړي اما سفینه تو ارچه کشتای وا فکانت لمساکین دا د مسکینانو خلق غریبانا یعملون دی مزدوری کولا فی البحر په دریاب کې دا مسکینان یعملون مزدوری کوي فی البحر په دریاب کې دی غریبانان په خپل مزدوری کې به دي کشتای باندې خلق وړي راوړي فارت نو ما اراده وکړه ان عیبها چې زدا کشتای عیب جنکم تختہ می تلری کې چې دی کې عیب ښکاری خستنه ښکاری ولی وجد هذا وكان وراءهم ود دين پوری غال ملکون یو بادشاہ هغه بادشاہ چې یاخذو هغه نسی کل سفینه ار کیشته غصب په غصب باندې بزور خلکونه نسی څنګه کیشته مانه کل سفینه من سالمتن چروغه کیشته وګوري کنه او خيستي نو بیګار د پاره نسی بعض وخت کې دا غم د سکی کنه تانو والا چرته ګاډي پکار شي بیګار کې دخل کو سوزکی نسی ادھر والے کا گاڑی بگار پہ کہو پتہ قبائل کے بدا پولیٹیکل بدا کار کہو ہر کو گاڑی ہونی ہو ارے کا نن زمون گاڑے پکار دے سرکاری کارون دے پہاڑ بزور بے خلکو نے گاڑی نہیں ہوئے دام خامخ یو بادشاہ دے چو گوری چر چا کشتے رو بادا بس آپ بیا کریم چالے نور کئی اور بزور ہے تیونی سے ادا زمون نن پکار دا دو رزول پکار دا دری رزول پکار دا دا غریباران بے بے وسا خلق دی مسکینان او کار به قضا کیږي او کشته به بادشاہ خست ندان ولا عیب جن کړي بادشاہ ورته ګولی دغه به بدی شي هرګه دا پکې منی سي پری دی من دا کشته پکې مده غا کوي دی کی دا حکمت موسی علیہ السلام خدا خو کمال و یاره ما خو ال کو نقصان دی ورګه تا فایده ورکړ عجیب کار وش خا اوس دا غالق قصه وته کې دا مي ولي وجلې و اما الغلام ورچا غالق فکان ابواه نو امور پلار دا غ دوان و مور پلار داغه مؤمنین مؤمنان دوانه مؤمنانو دغه الک مور پلار ایمان والو فخشینا نو مو یریدو ان یرهقهما چوب غور زید خپل مور پلار دوانه توغیان او کفر په سر کشه او په کفر کې دی یو مهرزه د کافر او ورستو کده غټ شوه و دې دمر لوی ظالم جوړې ده چې مور پلار بار و دمر ظلم او بدبی به دغه کولې نه فرمانی چې د نافرمانی د لاس مور پلار په زور کافر کول نه فعرض نه نو مونږه اراده وکړه ایوب دلہ ما چې په بدل ورکې دی بدل کې ورکې دی دواړو تمن مور پلار تا ربهما رب د دوی خیر منه غره بچی ددنا زکاتن په پاکوالی کې چله بول ډیر پاک بچی ورکې عقیده به پاک عمل به پاک واقرب او ډیر نزدې به رحمن پر رحم کول کې په مور پلار باندې بس اللہ رتو چدا بچے مڑکا
زکم اللہ تو پتہ دے جرا روان وقت بہ انسان سنگ دا بچے دی مومنان مور پلار دا پار مصیبت جوڑی گی دا مڑ کا زور لبل بچے ور کو مبڑیر نیکی او مور پلار سر بڑیر رحم کئی ایسا میں دا کارو او صورت دیوال کی سکے و اما الجدار ور چدا دیوالو فکان لغلامین نو دا دو لکانو یتیمین چ دوان یتیمانانو فی المدینہ تی پدی خار کے دا دو یتیمانانو دیوالو یتیمانانو خو مونگ نا زمون مل مستیانه سے انکار نہ کړه انکار خو کلی والا وکړه او د یتیمانانو نو بزو سمجدوری والا نو د شکار وشو چې الله ما ته ویلې چې شابه دا دیوال ور برابر کړه ولی وجه ولا وی وکانا ابوهما او پلار د دې دواړو یتیمانانو صالحان یو نیک سره پلار یې نیک سره د علماء فائدې لیکي کله کله وی یو داسې نیک سړی تیر شي چې الله پاک رستو اولاد ته د نیکۍ فائدې ورکوي ستا د نیکو برکت به الله ستا بچو ته منتقل کړي الله پاک دومره خوشحاله شي کله او بل لا لف اراد ربک نو اراده وکړه ستا رب ای بلغا چور سیګی دا دوانه یتیمانان یا یتیمانان اشدهما خپل ځوانای تا ویستخرجا ها وکانه تحته او د دې دیوال نه لاندې کنزون یو خزانه له ما د دې دوانو د پاره دازي مونږ ویل لکه وکانه تحته کنز له ما او د دې دیوال نه لاندې یو خزانه د دې دوانو د دې دیوال لاندې ور لپلار خزانه یې خو پټه چې دا به چوپ کاری او د دې پلار چو اغه یو نیک سره یو کان ابو هما صالح او پلار د دواړو نیکو فاراد ربک نو اراده وکړه ستار به یبلغا چور سیګی دا دواړه اشد هما خپل زوانی تا و یستخرج او به بد دواړه ایتمانان رو با سی کنز هما خپل خزانه رحمتا من ربک دو وجد رحمت ستا د رب د طرفنا دا ستا د رب رحم دینو چې به ایتمانان رحم راغه او ماته ان شاء الله دیوالو له جوړ کړه چې د دې د مال زای نشي دا دلیل چې په دې چې پیغمبران د ایتیمانانو د مال حفاظت کوي سقاتونه تینه خوري خیراتونه تینه خوري دا ورته نو چې شابه سانډا لال کال ته پلار مړ دې ایتیم په سروس تر ګجاړي دا ته شابه سانډا لال کا اے مولای سے دا څنګه ستا تیریږي دا وخه تعالی په کارو چې نن مولای سے تا تقریر کړی وې چې خلکو گاونډیا نو دوی کر تاسو ډوډۍ راوړې او ته د ایتیم کوړته وې چې شابه سانډا لال یتیم کور ته شابه بینک نه نیوی لوټو نه راوړی چې موږ باندې تقسیم کې اسقاط وکړي دا سلو به دی راخستې دي د الله دین دی تبا کړلو یتیم دی په سروستر گجاړي او ته دی لوټو نه پجب کې اچي دا تعالی خوندر کوي پیغمبران خو دې یتیمانو د مال حفاظت کوي دا پکار و تعالی انبیا دا یتیمانو خیال ساتي اوس خضر علی السلام وای دا کار ما په خپل امر نه دی کړی یعنی زه پخپله متصرف نیم نه عالم الغیب من را ته دې خبر پتی الله را ته وای بس یې وکم و ما فعلته دا کار ما نه دې کړی عن امری زما پخپل امر باندې او پخپل خوخه ذالک تاویل دا حقیقت ما دا خبر لم تستع علیه صبر چستا طاقت نو پاغي باندې د صبر کولو بوج چې کم شي کنه الفاظم کم شي مخکې لم تستطع التفکی تا زیاته دلته ته تا ختم کړه لم تستع عليه صبر زکه بوج کم شه الفاظم کم شه ستا طاقت نو په دې باندې صبر کولونو بس دغه هغه واقع و او بعض مفسرینو عجیبه خبره دار چې دا درې وړه کارونه په خپل د موسی عليه السلام سره خوشوي دي خو دومره ده چې د خپل حالت کې نظر ونه کو دوی ویل چې را دا کشتای دی ولی سورای کړه خلک به غرق کړي وي حالانکه مور دې په صندوق کې چولې او دریاب کې واچو او دې ګور دریاب نو ډوب کړي او لاله فرعون دربار ته موسی عليه السلام دا قصه د سر لاغلې و دا غرنګا د دویما چیرې وای دا ماشوم دی ولی قتل کړه نو قبطی د دلاسنو لګیدلې سورې قصص کې براش چې موسی عليه السلام فوکزو موسی فقضى عليه په خلاصي کې سړې وولو او یې خخلې واړو مړ شو دي سړی او دغه رنګه دا دریم کار چې تور له دیوالونو جوړې اجرت تینالی دم په مدین کې بوقی راوخی جولې د کوینه او سره ته یو روپۍ ونه غوښته غزنانه ونه ولاړې د ونې د لاندې کېناست ربي انی لما انزلت الی من خیر فقیر الله ته تیر ال راکې دین نه غواړم مزدوری ته اړو غواړم ډوډۍ ته ونه غوښته
دا کارونه زره خپل مشو خو خضر علی السلام تبه ویلی ولید دسیو ولید دسیو دا بیا دی عجیب ژوند دی دوی عجیب تاریخونه ویسالونک عن ذل قرنین اوس دوی بل تپوس کړو د ذل قرنین مبارک نو باز خلک را لګیږي د ذل قرنین دا ناشنا حالات د دینه لګی دی په خپل شرک باندې جواز ته پیش کړي استدلال کوي غلط نو داغي تذکر الله رب العالمین کوي ویسالونک او دوی تپوس کوي استان عن ذل قرنین په بارد ذل قرنین کې ذل قرنین چې کوم دی مشهور قول دار دنو دنو اسکندر د فارس او د ابراهيم عليه السلام سره بیت الله ته تل او طواف هم کړو او خضر عليه السلام وي د وزیر پاتې شوی الله عالم دا خبر بسنګ وي ځکه د خضر عليه السلام پسې روستو د دا واقع وي ذکر کی دویم قول دار د دنو مو چې کوم دی سایرس اعظم دا به ورته سایرس دار دنو او د عیسی علیه السلام نه 1500 یو کم شپېته کال مخکې دا تیر شوی دی. دا چې د ذل قرنین او تولی وې دي مختلفه قوا د ډېری قصې مفسرین کوي. څوک یې د دوه خکرو او څوک یې کوم تاج په سر کړو تاج کې دوه خکرو څوک یې د ذل قرنین ځکه وایي چې د دوه پیړۍ حکومت کړی دی. څوک وي د ذل قرنین ځکه وي دا د دنیا دوه قرنونو دوه خکرو طرف ته مزل کړی مشرق تم ته مغرب هر وجه چې دغه به ذل قرنین صاحب دی. دوی تپوس کوي ستانه په باره د ذل قرنین کې قل تورته ووایا ساتلو علیکم نیک سړی دی نیک بادشاه دی زر دی زه به ولولم په تاسو باندې بیان به کوم په تاسو مینو د ذل قرنین په باره کې ذکر د فائدې خبرې د نصیحت خبرې ذکر چې نصیحت دلې درکې اوس د ذل قرنین تذکرہ کې انا مکنا له یقینا منګه تمکین ورکړو د تفیل ارض په دې ځمکه کې ان ځمکه کې ورکړل حکومت ورکړو و اعطینا او دلم ورکړو من کل شی دار قسم سیز نه سبب سامان ضروری سبب نه مراد یا اسباب چې د حکومت لپاره ضروری دا ور الله رب العالمین ورکړو فاتبع سببا نو دې لاړل روان شو په ولار د مغرب باندې سببن په یو لار روان سبب نمرل ته طریقا لار دا لار د مغرب دا اول تلې دی کم طرف ته چنور وډوبېږي دی طرف ته تلې مغرب طرف دا د دنیا درې طرفون ته د سفرې کړې دی دی بادشاہ دی طرف ته تلې مغرب ته به مشرق ته تلې بیا تلې دی طرف ته شمال طرف ته دی روس او چین او دی علاقو طرف ته تلې دا طرف ته نه دی تلې جنوب ته دا قران نه دی ذکر کړی دین دا معلومیږي چې هغه وخت دنیا کې دې طرف ته آبادی نه و دې بحر طرف دې درې طرفونو کې آبادی و نه و دې درې وړو طرفونو کې ګرځېدلې اسلامي حکومت یې قائم کړی دی اوس به خلکو سو حکومتونه حکومتونه دا و چې دې کړی دي سره دې چې نو سره جهازونه شته او نو سره اسباب شته هغه زمانه کې چې کوم ضروري اسباب و ورله الله ورکړي عمرونه هم ډېر ورته دي خلکو نو ډېر کار یې کړی دی حتا تر دې پوری دا بلغه کلچ دی ورسید مغرب الشمس یې زید ډوبې دو د نورتا کوم ځای کې نور ډوبېږي اخیری سر د دنیا وجدها وی مندلو د نورتا غرب چې پټې د ډوبې دو فی عین حمئه په یو دریاب کې چې تورو ووجد عند او وی مند د دغه دریاب په خوا کې قوم یو قوم الته یو قوم ولیدل ذل قرنین سیم د دنیا اخیری سر تا اور سید او انت لاړ لے اغا عین خو چینی ته ودلته مراد دریاب دے او ی دغل ته په دغه چینه کې چکم دے دو مندلو دا نور چ پټه د په دې چینه کې او په دې دریاب کې چتور دا بحر اسود دے چینه نه د دریاب ته مراد څنګه نور په دې کې پټه نور خډیر لوی دے نور خود دنیا نه په سوچ انده باندې لوی دی نو څنګه دا نور په دې دریاب کې ډوبې ده دا په اعتبار د ظاهر سره په اعتبار د ظاهر تلاټ شو د سمندر د کراچۍ په غاړه باندې ودرېګا ته به سی وې تا ته به سی ښکاری ته به دا نور په دې سمندر کې ور ډوب شو داسې نو په اعتبار د ظاهر سره قران خبره کوي چې دې هغه زی ته ورسېده چې هغه دریاب ته تکل ګوري نو هغه نور په دې سمندر او دریاب کې داسې ورډوب شي په ظاهره کې ځکه الله خبره کوي داسې
قرآن کریم چې جغرافي ذکر کوي، تاریخونه ذکر کوي، ناشنا کتاب یا علم پکې شته. نو دغلته د یو قوم موند کړلو، دا قوم چې کوم دی، دا یونانیانو او دغه رنګ د لیډیا یو قوم دی، لیډیا علاقه واغه زمانه کې دغه خلکو دغلته دوی دیرو لیډیا وته ویلې کېده. د فارس نواله تر دې ځای پورې وي سور لسو میل مزلو په هغه زمانه کې هغه ځای ته اخري ورسېد. قلنا موږ ورته ویل یا ذل قرنین ای ذل قرنین صاحبه ایمان تعذب یا خو ته خلکو له سزا ورکه منه عذاب له ورکه چې څوک ستا دعوت نه مني. الله له اختیار ورکړی که نه حاکم وقت خلکو له سزا ورکولی شي یو خبره نه مني په زور یې در باندې کوي یو کار او یا داسې وکا و ایمان تتخذ فیهم یا بتو ونیسی پا دی خلقو که دی پا بارک حسنن یو خ خبره او یو بهترین لارا خو خد اخپل ده یا سزا ورکا او قید کی واچه وچسو خبر نمانی یا احسانن پریدا او یا کو فی دیبان ماف کدا مانا دا فا ایما من نم بعد و ایما فی داان سنگ چی زمگ دین کی نبی علیہ السلام تو علیش چی یا احسانن پریدی دی فی دیوانا قال غو فرمایل اما من ظلم ار چا غسوک دی چې ظلم کوي فسوف نعذبه زرد یم باغل عذاب ورکو سزا بول ورکو چا چې ظلم کو ظالم نو دل خو به مونږ وي سزا ورکو او ثم يرد الى ربه به بدا انسان ورو ګرځي خپل رب ته ان بعد الموت دمر نه بعد فيعذبه الله بول عذاب ورکه عذابا نكرا عذاب سخت دد عدل نکار واخص د ذل قرنین کچ کم کا ظالم اغله سزا ورکوم او کم چې نیک انسانو د سره مونږ زیته سختی نکوم. و اما من امن ورجا کس د ایمان راول او عمل صالح او عمل وکړو نیک فله نو پر جزاء ان الحسنه بدل د ډیره خسته چې جنت دی. وسنقول له وزر د مونږ وایو د تمن امرنا د کار د دین زمونږ نه یو سره آسان من په آسانه طریقه ورته د الله د دین دعوت ورکو هم تکلیف ما لا یو طاق چې پیرا نشي انسان د یو سیس طاقت نه لري ته هغه خبرې وکم کې دا به نه کوم بلکې په آسان انداز ورته دین پیش کوم چې د ده د وس مطابق یا غمره په عمل کوي. دا مطلب دغه طرف ته خو دعوت وکړلو کار شو اوس دغه ځای نه را روان شو مشرق طرف ته روان شوی کم طرف نه چې نور راخی ثم اتبع سببا به دې روان شپ بل لار باندې چې دا د مشرق لار ده حتى تر دې پوري دا بلغ چې کله دې ورسید مطلع الشمس زید را خطو د نور ته مطلع الشمس ته ورسید اخري سر د دنیا چې کم زین نور راخي جو آبادی و اخري وجدها وی مندلو دا نور تطلعوا جدار اخيجي على قوم بداسي قوم لم نجعل لهم چمون نو مقرر کړی د قوم د پاره مين دنیا د نور مخه تسترا کما پردا ډایرکټ به نور په خلکو لګید او موږ له کما پردا نو مقرر کړی دا اخيري خلکو دا خلک چې کوم دا قبایل وي وحشي قبایل د مکران او د باختریا علاقه اوسیدونکو آخریا دنیا کې آخری آبادی دا او پاغه زمانه کې نور بچا ول را خطه په دې خلق باندې برا خطه او سپرده مردانه و نته وی چې کور نه ځاله نو جوړ نه کور نه هم نه جوړول په خوانو خلق کې دا عادت هم نو بس غارونه مارونه کې اوسېده دا سي جون دی او صحرای شان ته خلق آبادی نه ځاله کول نور په ډاریک لګیږي او د پټې دوه پار صرف غارونه مارونه کې جون تیر او دا سي خلق دا غ زمانه دغ الله ذکر کړي کذالک ام دغ شان کار وکړو لکه څنګه چې مخکې قوم سره کړو مغرب کذالک کې دې ته اشاره ده. وقد احطنا یقینا راګیر کړو مونږه بما اغسزنا لدی جرد سره خبر په خپل علم کې من دې ذل قرنین سره چې کوم سامانونه او اسباب دغ زمانه الله دا زما په علم کې دي چا مې ور کړو التم کارو کړ دعوت مخکې پشان ثم اتبع سببا به دې روان شپ بل لار باندې به دې شمال طرف روان شوې په دې لار باندې دې روان شو الته چې لاړلې چې ګوري
دا سې زه ته ورسېد چې دوه غرونه هغه یو ځای کېږي لګېد او د دوه غرونو مینځ کې یو لار ده کنډاو دی هلته ورسېد هغه ځای ته چې دی ورسېد نو هغه قوم ورته شکایت وکړلو چې یاره دلته یاجوج ماجوج دی او مونږ ته ډېر ځای تنګ یو ډېر فسادونه کوي ذوالقرنین صاحب مونږ تا ته درخواست کو که زمونږ او د یاجوج ماجوج په مابین کې یو دیوال ووهي او مونږ د دې د فساد نه بچ کړه ډېر بخښي او مونږ دل خرچم درکو پیسې به هم دله درکو چنده به وکړو هغه پیسې مې نه دي په کار ځوانان مې په کار دي په خپل هم کار کوو او ځوانان یې ته واخستو کار یې شروع کړ دیوالي ووالو داسې حکمران خوند کوي د قوم ناسې بې څه پیسې نه خوري ټکسونه مکسونه ترې نه اخلي بې ځایه ځوانان یې ته واخست او کار یې شروع کړلو دغه ذکر کیږي اوس حتی تر دې پورې دا بلغه کله چې دی ورسېد بین صدین هغه مینځ دوه غرونو ته وجد من دونهما دو اوموندل دغه دواړو غرونو ته نږدې قوم ان یو قوم لا یکادون هغوی نه و نږدې یفقهون قولا چې پوه شوی د ده په خبره باندې ګوره معلومه شوه چې دا عالم الغیب نه دی لوی ولی دی الله قرآن کې الله تذکرہ کړی نیک انسان دی او نیک بادشاہ دی خو په غیب نه پوهیږي دی قوم ژبه هم نه ورځي نو د ترجمانانو په ذریعه سره خبرې کولې هغه خلک د ده په ژبه نه پوهیږي دی د هغې په ژبه نه پوهیږي زمونږ نبی صلی الله علیه وسلم همداسې و خط به راغی د بل زبان نو نبی علیه السلام ته بیا د هغې ترجمانی کېده صحابو به کوله زید بن ثابت ته ویلي که نه نبی علیه السلام چې ته د دې یهودو ژبه زده کړه پنځلس ورځو کې زده کړی و پنځلس دا صحابه دونه تیز ذهنونه واله وو سخت حافظي ډېرې قوي وي د صحابه نو دې هلته ورسېده دا کسان چې کوم دغه ځای ته چې ورسېده دا قوم چې دی دا وایي بحر خضر ورته وایي او هلته یوه علاقه ده دا کیسپین ورته ویلی کېږي کیسپین او در کاکیشی او ته وایي د هغه ځای دا علاقه ده دا ټوله نقشه مفسرین لیکلې ده دغه ځای کې دی اوسېدل او دغلته یاجوج ماجوج دي اوس دا کیسپین چې کوم بحر دی دا د روس سره دننه دی د روس سره نږدې نږدې په دې باندې هغه ډېر ګیس هم پکې راوتی دی اوس د امریکې او د روس پهله انجام ده دی پې نښتې دي چې اوس د دې نه به دا ګیس په کومه طریقه باندې حاصلو دا لانجې مانجې کوي لګي دا د دنیا آخري سر دی دنیا کې دې ځای نشته دی چې هلته عام انسانان بې نشي تللی زموږ دا خلک بیا وایي دلته خاطیری دي دلته غیب عالم دی ځکه څوک نشي تللی بس دا اصل کې دا مونږ خو ورته دا نوم ورکو هلته هغه اکسیجن ډېر کمی یا نور وجوهات چې د هغې په وجه سړی نشي تللی دا یاجوج ماجوج اوس هم شته زموږ په ایمان دی بعضې خلک دام نه مني قرآن کې راغلي دي منکرین حدیث دام نه مني دې سره به سکه معراج نه مني قبر عذاب نه مني دا خبرې نه مني دا ګپ دی نظر نه مني جادو نه مني ته څه شی مني دا ګپ لګی د الله د دین سره ټوکې ټقالې دې ته ویلې کې چې الله او رسول خبره وکړه ایمان به پیراوړي په خپل عقل یې متله ستا به څه عقل یو زما به څه عقل دا خپل عقل بیا هغه ځای کې کېده بیا بس هغه دیوالې ورته والی نبی علیه السلام فرمایي دا کوم دیوال چې دی والی دی دا به قیامت نه مخکې نه کولاویږي قیامت نه مخکې به دا لږه زمانه مخکې به کولاو شي آخري کوم علامات چې د قیامت دي او دا یاجوج ماجوج به په دې دنیا راخوریږي او دا ټول کافر دي دي کې مسلمانان نشته او دا یاجوج ماجوج چې کوم دي دا د اصل کې دوه قوم دي یاجوج او ماجوج دا د نوح علیه السلام چې کوم زوی یافث دا دغه په اولاد کې دي دغه په اولاد کې دا چینیان سقلاب ترکان او دا روسیان دا ټول داخلي یو پلار اولاد ده چې کله دوی راوځي یاجوج ماجوج دا به مسلمان مرګري کیږي دا چینیان مینیان او دا ترکان او دا روسیان او دا ټول کافر دا د الله نه منکر دا به مسلمان مرګري کیږي دنیا کې به فساد کوي دا نبی علیہ السلام فرمایي چې پار دریا ګورځي هغه اوبه به وچ کی تمرو اوبه بس کی تمرو ډیر وي او د انسانانو قتل عام به کی کم طرف تزي خلق به وجني او بیا به وای راځي دنیا کې خلق ختم کو غشي به اسمان ته ولي امتحانن باغ په وینو کاکړ راځي او ځا اسمان والا نعوذ بالله رب چې موږ ختم کو کافر به کنه الله به نه مني
وی دی ویل الله دی والله دی غم ختم شنو وز بل هغه قیامت هغه اخری احوال دی قیامت ته نږدې نو دې چې کله ال تور سید قالو دی خلق ورته ال یاد القرنین ذو القرنین سبنا یاجوج و ماجوج یقینا دا یاجوج ماجوج چې دی مفسدون فی الارض فساد کون کی دی زمون پر ازمکه کې ظلمونه کوي فهل نجعل لك نو آیا مونږ راجم کوستاد پارا خرجن سخر چاو پیسې علی ان پدی شرط باندې تجعل بیننا چت وجود کې زمونږ مینس کې او بینه او مودودی مینس کې صدن یو دیوال ذکر دو غرور دا مینس دی دازې خالی دی نو دوی پدی خالی ځای کنډا وروړي پم پس نو دسی یو دیوال جوړ کړي بالکل دو غرور دی سرون ته ورسوا چې دا دره بند شي دې مون پس ناراض ادي غرور نه خو به بس خپل کار وکړي دا درخواست وکړو قال او فرمایل چې مال پیسې مرا کوي ما مکنني هغه طاقت چې الله مال را کړې فی پدې کې یعنی به ما ته چې الله کم تمکین پدې زمکه کې را کړې دي ربي زما رب را کړې خیر نه ډېر غره دي فاعینونی نو ما سره طاقت ما سره تعاون کوي مدد کوي بقوت په قوت د سړو ما رضوانان پکار ما سره به صرف دغه یو قوت را لراکی منا سڑی راکی زوانان دامی پا کار دو نو بز زبا دل دیوال جوڑ کم اجعل بینکم زبا مقرر کمینی جوڑ وکم ستاسو مینس که و بینو مددی مینس که ردمانی و دیوال دیوالی تیار کو کسانو سرکارون شروع کل او دو اس پنی بلاکونی پا کلگ اول دا سی کاری کلید اس بیو بیکار پول بجوڑ که وی سبر کوا پلان خان سے برزیا بیب تیتا کن مړه تا ته ګوره دې سر ته دې ګوره سر پلار نیکه د کوره دې راوړې اوس بل اتر عزیب ته تابې پرېده چې خلک به ګاډي ور ولي کړ نه نه وې دا صبر کو دا پلانی خان جوړ کړې دې چرته به اسپیټال ګوټه غونډې جوړ کی چرته به بل شی جوړ کی د نیمې نه زیاتې به کې دوی خوړلې او یو پزول شی به جوړ کی بیا به وې او درېګه پلانې به ابتتا کړي وړه کوسه بدل جوړ کی دې به ابتتا کړي ډیر هم کسان نه ول ګلونه پښین دي چدا د شي سخير صلاح خان د خپل جبنه ولګول قران د دې شي بچانو خبرې کې چې اوس په نو دیوالونو قوم له جوړې او خپل جوړې خدمت کوي لګي او دا پکې نشته شابه ما باندې ګلونه وشیندې دا سي خلک دي نو دوی ویلي اتوني راولې ما تاسو بر الحديد ټوکړې د اوس پنه مطلب هغه ټوکړې را لراولې چې جوړې شوی د اوس پنه نه یعنی اوس پنه بلاکونه حتا تر دې پوری دا ساوا بین الصدفين چې برابر والے وکړو په ما بین دا غدوان غرونو د سرونو کې ان دا دیوالې دون لړ کو چې د دوان غرونو سرونو سره ولګور هغه درې بند کړه لارې بند کړه مکمل نو قال دی وخت به دی ویل اوس وتور ورته کلان دینه ځکه دوی دا د اوس په بلاکونه چې کله کې خو د مینس کوله قلی اړه نو قلی چې کوم د داچ کله لاندې ور ولګی نو ټول دیوال ګرم شي نو قلی پکې خیلې شو خا مضبوطه شو سیمټو میمټو نو د اوس پنې دغه جوړ نو قال دی ویل ان فخو پکې ور کوي من ور نه پکې ور کوي پکې خو د خلې نو دومره لګور په خلن پکلې کې نه بنې ورته ولګورې غټ غټ هغه باندې ول پکې ور کول شدا ور را ګرم کوي دا غ زمانی کوم سیستم پکې ور کوي حتا تر دې پوري اذا جعله نارا چکله وګرځو غیل ردور پشان ان دا دیوال دې سی کړ کدور پشان ګرم شګه لاندې نه وته بنیاد نور ورته نو تو دې ټول دیوال ګرم شګه قلیپ کې خو بيدل پدې بلاکونو پدې مینس کې لې شو او کلک شو لکه اوس چې خو ورډ کې مضبوط نو پدې دوران کې تر دې پورې چې وګرځو غیل ردور منه دور پشان نو قال وی فرمایل اتونی اوس راوړی ما ته وفق علی چراتی کم په دی باندې قطرا تام با وی لیکړې شوی شوی دیوار خ گرم شي اوس په نګرم شو تام په راتوی کینو بس سم اور پوریون خل بیا دو ویل فمستعو نو طاقت نل رید غ یاجوج ماجوج ان یظهرو چراو خیجی په دی دیوال باندې زو اوس نشرا قتل وما استطاعوا غطاقتنا لليهود دي ديوال د پاره نقبا د سوري کولو سوري کولې مش زکه جو اسپانال نبی عليه السلام فرمایلی وې دوی رو په دې کې کار کوي لګې دي تر دې پوري چې لګ زی دوی ته پات دي قیامت نه نږدې وخت کې کله دوی روزي بس هغه زی بم کولاو شي او به ورا خلکو باندې راځي دا د سینې د چې باز خلکو یاجوج ماج پښتانه او ته زوزي زوزي ما زوزي وي
او بیا وی دا چې کم دی وی دسی وی دسی غټ غټ غوګونه دی دوا وی چې سمولی دا یو غوګي بستر شو دا بل په بلستان شي پاسه داسی دی وی داسی خبرې دی خلکو انسانان دی د نوح علی السلام اولاد بچی چې کم دری دی یافث دا غیافث نه هغه دی یو زوی اولاد دی دا پات پیدا دی دی خو حدیث کې دومره راځي د دې دا نخې چې دا مخونه دې سیدی لکه تبوی یو ډال دی ډال چی چیتی کنه دا پوزی چیتی چیتی لکه دی چینانو جاپانیان تو دغه شان شین نه او یا دا دغه چې ګوره دا کم دی کوریا والا دغه شان شین نه دا مخې دې مخونه دې چې لکه ډالونو په شان ته ا دې تر زامن تربورانی نو وی دا اوس نور دا دیوال نشي سورې کوله اوس ګوره ذوالقرنین سوی دا نو جبریل ته وی ګوره کنه څنګه دیوال می جوړ کو قال وی فرمایل هاذا رحمت من ربی دا د نیکانو خلکو خبري دا زما د رب رحمت دی زما کمال نه دی وی دا چې دی رحمت من ربی دا رحمت دی زما د رب د طرفنا چې الله مال توفیق را کو دا خدمت می وکو اوس د قیامت خبره کوي چې ګوره کله چې زما د رب وعده راغه کنه قیامت بیا ودا دیوال ګوره دړی وړی شي دا داوینه کې مضبوط سیز می جوړ کړو فاذا جاء وعد ربي نكل چراغ وعد زما درب جعله دكا او بغرز الله دل رام وار دزما کې سر دړي وړي وكان وعد ربي او دو وعد زما درب حقا حقا من قيامت را روان دي وتركنا او الله اوس دي ياجوج ماجوج تذکره کوي وتركنا وبريقد منغ بعضهم بعض ربي يومئذ بدغ رزباني يموج تشفي بو ورنوزي في بعض فبازو کې مطلب دا دی دا ټول خلق بچ دا الله مخله ورزی نو ډله ډله باندې به ورزی یا خدا مخلوقات مراد دی چې کله قیامت پر ورځ دا الله مخې ته ورزی ناز چپی به وي خپل کې به یو بلکې ورنوزی ته به د سمندر چپی دی او یاد دی یاجوج ماجوج راتل الله ذکر کوي دا بر رواني دي ډله ډله ونفخ في الصور وبكيم وكليش بشبيله كيف جمعناهم جمعا نراجم بكم داخلك بجمع كولو باندي وعرضنا جهنم وراخ كاربكم جهنم يوم ايذن پدا غور از قيامت للكافرين دا پار دا كافرانو عرضا براخ كار كولو باندي جهنم بالله كار كي كافر دلر اني ورطا الله خيش آغا دي وس والروان باي ورزي با الذين ذا كافرون وكسان دي كانت اعينهم چويستر گيد دي في غطاء ان پردك عن ذكري زما د ذکرنا ذکر من زما وحي نه منل ته توحيد مساله نه منل دين استر گي پټ کړي پردك وكانو دي لا يستطيعون طاقتنا لرلو سمع دا وريدو د توحيد د عقيده توحيد د عقيده مساله نه وريده من حق نه وريده وګين کي خو افحسب الذين كفروا وس الله فرمای آیا د دې کافرانو دا ګمان دي چې دوی زما بندگان نیولې زمانه سیوا نور اولیاء او مددګاران ازما بندگان ابا ګینه دوی اخلاص کی زمانه نشي اخلاصوله دا مشرکان مانو نشي اخلاصوله افحسب الذين كفروا آیا پس ګمان کړي کافرانو ان يتخذوا چې دوی نیولې دي عبادي زما بندگان چې دوی زما بندگان نسی من دوني سیوا زمانه اولیاء مددګاران الله زمانه سیوا نور مددګاران اولیاء نیولې خیال دا دی چې ګینه مونږ به د الله د عذاب نه بچ کی نه نه ان اعتدنا یقینا مونږ تیار کړی جهنم جهنم للکافرین د پاره د کافرانو نزولا تیار مل مستیا د تحکم نه وته مل مستیا ویل د دې دې بیزت کول د پاره قلت ورته وای اے نبی هل ننبئکم آیا خبر در کوم غ تاسو ته بالاخسرین اعمالا پا غډیر تاوانی خلق باندې په اعتبار د اعمالو تاسو نه خبر در کو چې په اعتبار د عمل سره څوک ډیر زیات تاوانیان دي چې غټ تاوان بوکي خواریم کړي عملونه هم کړي او غټه مون کړه تاوان الذين داغ کسان دی ضل سعيهم چې برباد شول دوی کوشش په حیات دنیا په دې ژوند دنیاوی کې په دنیا کې چې کوم عملونه کړي الله دا برباد شي وي اسی ځان ستړي کو خلکو یې دوستړي الله ناراض وهم يحسبون او دوی دا ګمان کوي انهم يحسنون صنعا چې ګنې دوی ډېر خیسته کار کوي دي کې مفسرین ټول بدعتیان داخلي بدعتین په ظاهر کې وزه د خیر کار کوم دا خیرات دی دا ذکر دی او با زنګړی باړې او دا او دا ځان ستړي کوي که ښه کار مې کوي الله یې برباد ځکه د نبی په طریقه نه دی کنه
خیرات دی نبی په طریقه نه ده، دعا دی نبی په طریقه نه ده، عبادت دی نبی په طریقه نه ده، بل یو کار دی نبی په طریقه نه ده، ځان بس تړې کې او اعمال به دي برباد شي. اولائک الذین دعاک کسان دی کفرو بیاات ربهم، چې کوپره کړو پایتونو د خپل رب باندې. دا ایتونه نه عقیده نه اخست، د نور کتابون نه ده، گمراهانو خلکو نه عقیده اخسته، کفر پایتون کړو، انکار کړو، ولقاء یو د ملاقات د الله نه انکار کړو، قیامت نه منلو. فحبطت اعمالهم، نو برباد شو دي عملنا، عملنا الله برباد کړی. فلا نقيم لهم، نو موږ نو درو دي د پاره یوم القیامت، قیامت پر زبان وزنن تلا، وزن بن کی سشه وتل، یو چا سره سشتنه سشه تلی، الله دې سره طول تنه پیش کیږي د عمل کې سشتنه نه. ذالک جزاؤهم، دار دی بدلہ د جہنم، جہنم بما کفروا، پس سبب دی چې دی کفر کړي، او تخذو آیاتی، او دوی ګرځول یو زما آیتونه او رسول یو زما رسولان هو زو ان ټوکې آیتونه باندې او انبیاء پر ټوکې کولې استهزاء. ان الذين امنوا، موست مؤمنان حال چې دی تقبل جنت الفردوس ورکې، یقینا کسان چې ایمان راوړي عملونه کړې په سنت طریقه کانت لهم، وی بد دوی لپاره جنات الفردوس، جنتونه د فردوس نزولن میلمستیا. د الله نبی فرمایي په جنت کې ټول نه اعلی ځای چې دیغه فردوس دی. جنت الله نبی وی چې کله د الله نه جنت غواړي نو جنت الفردوس ته غواړي، د فردوس باغونه به الله وی دوی له زور کوم. جنت الفردوس چې دی په ټولو جنتونو کې اعلی دی، خالدین فیها، ہمیشہ وی دی پاغی کے، لا یبغون عنها، دی بن غواڑی دا غینا حولا بدل دل بل زیتا، لا یبغون دی بن لٹئی من نہ بغواڑی نہ طلب کئی، چ اللہ تا مطالبو کی اللہ دا زیب نہ دی خو بل زیرا کنا ال تبخو خوشال. قل ور تو ہے دا اللہ تعالی توحید و عظمت و ذکر کی، لو کان البحر کشدا دریاب مدادن سیائی، دا صحیح چلی کل پی کی لکلمات ربی، د پاره د لیکلو د کلمو زما د رب، من کدا دریاب دا ټول دریابونه صحیح شي، او رسته به سوره لقمان کې راشي، او دا ټول چې کوم دغه دي د دنیا دا ونې دي، دینه قلمونه جوړ شي، او دا الله رب العالمین کلمات لیکل شروع کی، چې دا الله رب العالمین کلمات او صفتونه لیکي، نو دا ټول قلمونه به ختم شي، دا صحیح بم ختم شي، خدا الله رب العالمین صفات او کلمات به ختم نشي، دومره قدرت والا الله دی. التا و اجتماع دی سوره لقمان کې، ولو انما فی الارض من شجره اقلام والبحر يمده من بعده سبعه ابحر، کشی هغه چې په دې ځمکه کې کمی ونی دي قلمونه او دریاب، او زیاد کی دی یو دریاب لره د دې د ختمېدونه بعد و نور دریابونه. الله اکبر، د دنیا دا موجوده سمندر او دریاب ختم شي، دا صحیح ختم شي، و سمندر ول نور راولې، نو مان فیدت کلمات الله، دا الله کلمې من صفاتونه نه ختمي، دومره لوی الله. اوس یو انسان دا دومره لوی الله پری دی او د غیر الله عبادت کوي، قبر ته پروت دی، او دا قمقل نه دی، دا بل او صور ته نه چي خامخا بیا چي دل بل عملونه نه بربادي خامخا بل بربادي. الله فرمایو ګوره کنه، لنفد البحر، خام خاب ختم شدا درياب، قبل ان تنفد كلمات ربي، مخير دينا چه ختم شي كلمات زما درب، زما درب كلمه من دا صفاتونه ختم شي، دا اين مخك درياب ختم شي، دا الله كلمه نه ختمي کی صفاتونه. ولو جئنا اگر كم غراوډو بمثله دي بمثل مدد النور سيائي، او سوره لقمان دي وسره مرګره کو چو چند راوډن نه ختمي کی دا الله صفات. نقلت ورته هو اخره کی، انما انا يقينا زچيم بشر مثلكم، بشر استاذ پشان، ان بشريت کوم یو شان، خو زما استاذ فرق دار، يوحى الي وحي کی دیش ماتا، ددي خبر انما الهكم، يقينا حق دار د بندګي استاذ اله واحد، حق دار د بندګي ایک یو ذات دی، دغه والله عبادت وک. فمن كان يرجون غسوك، چی امید لري من عقيده لري لقاء ربي، د ملاقات د خپل رب، چې زبد الله سره مخامخ کېګم، نصدیو کی فلیعمل عملا صالحا، عمل دیو کی عمل نیک، چې څوک د الله سره د ملاقات عقیده لري نیک عمل دیو کی، الله سره دی بدی ملاقات کی، ولا یشرک،
او ند شریکی بی عبادت ربی پی عبادت دخپل رب کی احدنی چالا را صرف دا اللہ عبادت دیو که شرک دیگوار نکی اس قصر دینا دیگوار زانو ساید سورت مریم دا مکی سورت بلنمی کاف ها یا عین صاد دی دا ولینی حروف دی سورت کم دا شبہات و جوابو ندی چی دا ملائکو پبارکی دا بیاو پبارکی خلق کی شبہات دی دا اللہ سر شریکان کردی دی نو پدیبانی اللہ رب العالمین رد کئی چدا د الله سره مشرکان کوي د انبیاء او عاجزي په ذکر کې د عیسی علی السلام د مریم د زکریا علی السلام د نور انبیاء چې د خمت عاجز مخلوق دی ولی ما سره شریکان کوي. بسم الله الرحمن الرحیم کاف ها یا عین صاد الله په دې په مراد دي حروف ذکر رحمت ربک من هذا ذکر رحمت ربک دا ذکر دی دا یاداشت دے در رحمت ستا در رب عبدہو پخپل بندہ بانے زکریہ چھ زکریہ علیہ السلامو شروع دا غنہ وکڑا چھو غٹ پیغمبر دے بچے نشتا اللہ تا محتاج دے بچے تی غواڑی اذنا دا ربہو کلے چھ آواز اکڑو پا جزے باندے خپل رب تا ندا ان خفیہ اغا آواز پا پٹا معلوم شو دعا غواڑی پٹ یو زے کی کینو پٹ اللہ نا دعا غواڑی اللہ قبلون کین دم پا عاجزی بانی اللہ تا پٹ پٹ و جڑا سی ویلے قالوی فرمائل اللہ دا دعا خو خشوی دا نمونگ تیرا نقل کڑا کنی دو دعا پٹ کڑا و اللہ منترا کارا کڑا دو ویلے ربی زمارا با انی وحن العظم یقینن کم زوری شوی دی دا اڑو کی من نی زما بڑا شوی یا اللہ اڑو کی من کم زوری شوی وشت علی الرأس او تک سپین شوی زما دا سر شوی بند وجد بڑا والینا اختی تک سپینو یا اللہ اڑو کی میں کمزوری اختم تک سپین ولم اکن او زنیم بی دعائی کا پا وجہ دا دعا ستان رب زمارا با شقی بدبخت یعنی محروم نیم یا اللہ تم اخبر دعا نم محروم کم زن امید نیم دامانا یا اللہ دعا را لقبولک ولی بچی غواری و انی خفت الموالی او یقنن زیریگم دا دی اخبرو آغا اخبروانونا موالی مراد تیر دو تربوران اخبروان دی چاوی کې دسی د دین خیر خوا سره نو یا الله سبا که زما مرشم بډای ما دا دعوت به څوک کوي کته مالې او بچی را کې او زمانه بعد بیا غو دعوت کې ډیر بخې ځکه دا زما خپلوان تکړه نه دي د دین شوقي نشته. نو زه یریږم په دې خپل خپلوانو باندې مې ورای زمانه بعد په دین باندې پیریږم چې دی به دعوت ونه کې وکانت امراتی عاقرا او دزما بی بی شانڈا بچی نکید فاب لین رو بخمات من لدن کا دخپل طرفنا ولی یا وارث دین مخی سوری علی عمران کم دادا دعا گانی ذکر کرے دا بنسش وارث ش یرثونی چی وارث بشی دا بچی زماد دین و یرثو وارث بشی من آل یعقوب دا دین دا آغا کورنی دا یعقوب علیہ السلام نام یعقوب علیہ السلام کورانی من بنی اسرائیل پیغمبران نچ کم دین پاتے دے او دے سرا روان دے آغا دین وارث بشی او دعوت بکے وجعل ہو ربی او یا اللہ او گرزوا دلر ربی زمارا با رضی یا غرکڑے شوے یا اللہ دا زمان زوی مالا راکا ور او گرزوا من دے دین دے پارے قبول کا معلوم شوا چکل دے بچی دے پار دعا کے جی بچے راکا یا اللہ دا دعا ور سر ضرور کوا چی یا اللہ چی تتی خوشحالے او تتی رضائے او دیندار اولاد را لراک صالح راک نو بس اللہ تزیر ورک یا زکریا یا زکریا انا نو بشرو کا یقینا موتا نزیر درکو بی غلام ان پا یولک ستا بزوی کی اسمو ہو یحییٰ چنم داغ و یحییٰ مگویلو کنا پینزو پیغمبران لاللہ دا پیدائش نمخ کی نمو نئی خیو پا کی دال ستا بچی بکی گنم و مر لاللہ کی خود یحییٰ لم نجعل له من ندیگر زولید لرمین قبل مخید دینا سمیع سوک ہم نامی پا دنیا کی دینا مخید یو انسان نم یحیا نو اول یحیا دادی دینا پس بے خلق یحیا نو دی بچولا اللہ دینا مخید دینا مولا سوک ندی ترشد قال دوی لی رب زمارا با انا یکون لی غلام سرنگ بکی کی زمارا پارا بچے نخ غواڑی چی یا اللہ سنگ چلے بی بی خو میں شانڈا دا اوزو بودھائیم چی زبا بیرتا زوانی گا کبل وادبا کم سنگ چل بکی
څنګه به کیږي زما لپاره بچې وکانت امراتی آخره او د زما بیبي شنډا وقد بلغتو یقینا زه خو رسېدلی یم من الکبر د وجې د بوډاوالي نه عتی آخري حتا انسان چې کله بوډا شي طاقت بیا نه وي نو قال الله ورته فرمایل کذلک ته به همدغه شان ته یې ان همدغه بیبي به دي دغه شنډې بیبي نه د لب زوی در کوم ته به همدغه شان ته بوډا یې قال ربك ويل استعرب هو علي ذاك فما بني حين نسان دي وقد خلقتك ويقين انت ما پیدا کړو من قبل مخير دين ولم تك شيء او تنوي سيز څنګه چتن ويلا پیدا کړ د شي والله بچي درک ندي اوس د شکر د پاره نه غواړي قال وي فرمای رب اجعل لي زما رب مقرر ک زما د پاره ایتن یو نخا چاین ما تا اندازه ورشي زما بچي کی قال الله ورته فرمایل آیت کستانه خبدای الله تکلم الناس اچ د خبرې نشي کولای د خلکو سره جبه بدی بند شي دوی معنا دا خبرې به کولای شي خو نه به کې الله تکلم الناس اچ د خبرې نه کې د خلکو سره ثلاث لیالین سویہ دریش پی آغا سویہ په داسې حال کې چې ته بالکل روغ جوړې برابر به خبرې به نه کې مخکې تیر شو چ په اشاره باندې به خبرې کې دلته مرته ایفاو حایله من سبحو بکرته وعشی فخرج علی قومه نروته دا زکریا علی السلام په خپل قوم من المحراب د عبادت خانینا فاوحى الیهم نویته په اشاره باندې ویلې خپل ملګرو ته قوم ته په اشاره باندې ویلې چې ملګرو په اشاره خلک دې څه کوي اسمان ته دا چې الله یادوي کنه تاسو ماته الله یادوي دیوته ویلې ان سبحو جدا الله پاکی وای بکرته و عشیا سبایو بیگای سارو بیگا الله یادوی خل نو بس الله رب العالمین بچی ول ورک خبر قران مختصر کئ بیزه تفصیلات نک بچی پیدام شو ظلمیم شو او نبیم شو دغه یو سغسر خبری من ورته ویل یا یحیا ای یحیا خذ الكتاب ونس کتاب د الله بقوت پکوشش دا سی بچی الله ورکو چې الله ورله کتاب ورکو او وحی او توکل د نبوت او د کتاب علم ورک او اعطیناه الحکم ورکړو موږ هغه ته پوهه د دین سبیا په داسې حال کې چې وړوکیو وړوکوالی کې الله په دین پوهه دیو جن باز خلک چې دا شوبه کوي کنه دا غلطی خبرې کوي باز سړی خطا کوي هغه باز مولیا نه بتا سو وري وګورو پیغمبر الله په سلوختو کالو کې نبوت ورکي او اوس به وړوکی لکی وای فارغ شو سنه دی واغستو دین به بیانې د نر بچی دی چې دین بیانې وړوکی لکی دین به ابو هرره وړوکی نو صحابه کدا ځوانان ځوانان نو نبی علیہ السلام ورته لاړ شه دعوت کا معاذ ابن جبل بالکل نوجوان نبی علیہ السلام یمن ته ولې دعوت کا پیغمبري جدا شه دی نبوت مقام سر عام علما ته صلی دغه کې برابر په خبره نه پويږي الله یو ماشوم دی ویل مې ورکو قران باندې نه پويږي د الله یحیی علیہ السلام ماشوم دی ویل مې ورکو دا خوشدار چا بار کې دا شرط نه دی دا د الله خپل حکمت دی د نبی علیہ السلام زمانه کې واړو واړو ماشومان علم نه وکړ مصعب ابن عمر نوجوان دی نبی علیہ السلام د هجرت نه مخ کې مدینه ته ولې غلو لاړ شاغی ته دین بیاناو نبی علیہ السلام خدای نه ته نوجوان لکه ته پس پويږي نه وی لاړ کوم مسله چې دی مان یاد کړه ته بیان وکړه وستسکه په دې طریقه باندې دا خلق په دې علماو بد ګمانه کې چې دا نوجوانان علما دې منبرون را کوس کړو مطلب دا دی چې کوپر د پاره کار کوي کنه چې پرې دا کوپر په دې خلکو کې عام شي چې نوجوانان کوم خدمت کوي دا بن شي پوي کې نه دا خلق نه په قران نه په حدیث دین سره لوبي کوي لګي الله وي موږ ورله پوي د دین ورکړه ماشوم دي او په دین پوي دا دعوت یې کو او حنانن او ترس کول مې ولا ورکړه مې لدن نازم د طرف نه په خلکو باندې الله وي دکې او ترس په خلکو باندې ډېر ترس راتلو نرم زړه والا او یحیی علیه السلام و زکات نو پاکواله مې ولا ورکړو پاک انسان وکانه تقی او دې ډېر تقوا دار د الله نه یریدونکې دا ول صفات ذکر کړي ګور الله وي په دې کې ما ته محتاج دي الله وي ما ولا ورکړه وبرم بوالديه او احسان كون کې په خپل مور او پلار ولم يكن هو ده جبارا زياده كون کې په خلقو عصي او نافرمان د الله جبار غيته وي په انسانانو کې چې رچا حق په ځان نه مني په خلقو زيته کې د خلقو حق نه خوري الله دې شنو ني په انسانانو زيته کې او عصي او د الله نافرمان نه نو لم يكن
ولم یکن جبارا عصیا، او نو دے زورور من زیتی که ان کے پخلکو عصیا نا فرمان دا اللہ دا سنو. وسلام علی وسلام من وسلام من اللہ پس سلامتی آکم اللہ تا محتاج نا ولی ولد پلار عجز ذکر کرو اس دو زوی عجز چا اللہ ویدا ما تا محتاج. وسلام نو سلامتی آداد اللہ لطرفنا علی پدی احیا یوم پاغ ورزبانی ولیدا چی دے پیدا کرے شویو پاغ ورزم اللہ بچ ساتلے. ویوم یموتو پکم ورز چی دے ملکی دا ویوم یبعث حیا او پکم ورز چی دے برا پورتکی گی پدا سی حال کے چی جون دے وید قیامت پو رزبان دے حیا من پا دوبارہ جون برا پورتکلے شی یبعث را پورت بکلے شی حیا پا دوبارہ جون دا قیامت پو رز پا آغا ورزبان پی اللہ سلامتی آرہ لیگی زکر دا دریس کارون دا دری وقتو ندیر سختی یو چی انسان پیدا کی گی دیر سختی زکر بل جہان تراز یو دم ادا والدی دی رحم ٹمپریچر او دا دنیا ٹمپریچر یو شان نہیں نو دا یو دم ٹمپریچر بدل شی زکر ماشوم چغی موی جاڑی تکلیف یور تا دیر زید او دویم چی کل انسان مری دا دیر سخت وقتی ساچی دی کل خیج زکر دا اس بل مقام تا منتقل کی گی جی برزخ دی او بل چی کل بیا قیامت قائم شی دا بل جہان تا منتقل شی آخرت دا دری دا سخت حالات اللہ وی پا دی دری وانو کمی سلامتی آدل ورکڑے وذکر فی الکتاب مریم دی زیر اس دا مریم حالات نو پا زیمن کے وسر دا غید بچی زکری دا عیسیٰ علیہ السلام حالات چی دا ما تا محتاج وذکر و بیان کا ذکر کا دا نصیت پا طور باند فی الکتابی پا دی کتاب دا اللہ کی مریم واقعات دا مریم دا غی حالات اللہ وی ذکر کا اذن تبدت کلچ دا مریم پا ڈڑا شوا من اہلی ها دخپلی کورنائینا مکانا شرقی آغازی مشرق طرف تا مکانا شرقی آغازی مشرقی کم طرف نا چنور را خط ال تدا تلیو عبادتی کو مریم چو دا دیر عابد وکر او عبادت گزار اسرانی دا دیر خوخی چی زان لے مد خلق بیٹر خیست عبادت کی زکر دا خلق مکتا اگدا سجدہ کے یا دسی دعا کے وہ جاڑی سرانی چو سریاکار کارانا شمو سرانی کیفیت ہم سم نہ جوڑے گی چې ځان نشي به د کیفیت خېسته جوړي گی نو دې د پاره د مشرقي طرف ته لاړ لې عبادت وکړه. فتخذت دی مریم جوړ کړل من دونې هم د خلکونا د بچاو د پاره حجاب نه و پرده ځان له پرده جوړ کړل او د خلکونا په پرده کې ځکه حیا په کې ډیر په دې دوران کې الله وی مولا جبريل الله ولې غلو د انسان په شکل کې فارسلنا الیها نمرا ولی گلو دی مریم ته روحنا زمنگ روح چ مراد دی جبریل علیہ السلام نے فتمثل لها شکل جوڑ کر دی جبریل دی مریم تا بشرن سویہ د بند برابر دیو خستہ بند په شکل کې ولرا دی چی ولی د دیر کو سو پردے سړے دیندار خزل ډیر قار ورز زکه هغه بی پردگی نه خوخه او دیندار انسان چې ډیر خپکی نو قال دی دا قالت دی مریم ورتویلی انی اعوذ بالرحمن اعوذ باللہ ز پنای غوالم پر رحمان ذات باندې من کستانا ان کنت تقیا کته د الله نه یریدون کینو پډاډا شا مطلب مریم ورتوی جبرئیل ته کدا انسان وتا کی تقوا نشته الله نه یری زنان خو تر رواني زل ریشا خوشن د سکی وای بقار شور سیږي ګلته وای ز زنان هم ته ګورینا او ته نیغ را روانې دلته زما خواله غصې ورته وکړه نغ ورته ویلې زه خو یې دغه یم استاذ یم الله رالیږلې یم جبریل یم. قال وفرمایل ورته جبریل انما انا یقینا زه چې یم رسول ربی کې زه خو استاذ یم ستا د رب وی سله راغلی ویلې اهب لکی چې زه وبخم تا ته غلاما زکیا یو زوی پاک. الله ویلې تاله یو پاک زوی الله درکړي. هغه حیران شو چې زما څنګه زوی وشي ما خو نه واده کړی دی او نه یو انسان اوسه پورې مالا ګوتې را وړي دي. معلومه شو پاکه زنانه دیندار هغه چا له لاسونه ماسونه هم نه ورکوي. دا لاله جیرې راغی او دا یو خی راغی دی تره زوی راغی دی ترور زوی راغی دی ماما زوی راغی او هر چا له لاسونه ورکوه. دا شی نه کوي. پاکه زنانه ځان پاک ساتي د شریعت خلاف نه کوي. نو قالت ویلې مریم انا یکون لی غلام په کومه طریقه به زما د پاره هلکه زما به څنګه زوی کې. ولم يمسسني او لاوس پوری ما تلاس ندی را وڑی بشرون کم بشر ولم اكو بغي او نه مزبت کارا نر ال چلا سر وڑی او نه سبت کار ما چین نعوذ بالله چرتا چار سر بدکاری کلو نی بچی می کی نی کی پنا جایز طریقہ مان
اونو می نکاح کړل. قال جبريل ورته ویل کذالک تب د قشانتای لکسن چ دی ویل د قشانتای من انت کذالک. قال ربک استرب وجوه علی حین دا کار په ما ساندے استاد به بچی ولادت په الله سان او بل دا ولین جعلهو د پار دی چ مونږ ګرځو د غالک آیت للناس و نخد پار د خلق و رحمتا منا و رحمت به زمونږ د طرفنا ځکه پیغمبر دی کنه پیغمبر رحمت وکانا امرا مقضیا او دا کار فیصله کړی شوی بس الله دې فیصله کړی دا بس پدې کې یو دم جبریل پوکی اور کړو د دې پنستونو کې او د دې پلمن کې او بس حمل وش عجیب کار دې ته وای د الله قدرت ناشنا فحملته نپور ته کړو دې بچیل را په خېټه باندې حمل واخست مریم فانتبذت به نپډډ شو سره دې خپل بچینا سرد یا بیهی کی زمیر دی حمل تراجی کا سرد دی خپل حمل نا مکانا قصیا یو زیتا چی اغل لری زیو لری مکانو بیت اللحم مقام دی داوس داوس داغا مکان شرقیه نم لری تلی دا پیل خوی عبادت دا پر مکان شرقی تا تلی وکا چی حملش نور خل ری لارا دا خلکون لری لارا خلکون جودا پا التا پی دماشوم دا پیدایش درد راوی فا اجا اهل مخاض نو مجبور کړ دی لرا هغه درد د پیدایش د بچی مخاف د ماشوم د پیدایش درد ته وای علاج عین نخلته یوی تنید کجوری تا ان دې ته مجبور کړ یو تنید کجوری ته ډډ ول ځکه زنانه باندې کله دردی تکلیفی دا به اسی نشی کې ناس ته ډډ وای نو دا لاړه دو کجوری یو ونه و داغي هغه تنید ته ډډ واله علاج عین نخله منا تکیه هغه تنید کجوری تا دیتا مجبور شو چه داغ بیت اللحم مقام کی زیو داد بیت المقدس نا لاشکم مسجد اقصا دی دین اتمی للری زیر دلتا عیسیٰ علیہ السلام پیدا شو زکا دانا سوارا دی طرف تا عبادت کی بے دی داغ طرف تا بیت الشرق طرف تا و بیت اللحم طرف تا قالت نو دیویلی درد چی پیڑی راغی کنا تکلیفی دا یا لیتنی ها یرمان کاش کے مت قبل هذا چمړه شوه د دینه مخ کې وکنت نسیم منسیا او وې زه هرته را چاړو چان پیجاندلې کاش کې دینه مخ کې مړه وې دا ولی دا خبره کړې تمنی د مرکو ناروا ده تمنی زکه کړې دا چې اوس به خلک په ما باندې بهتانونه لګې الزامونه ولګې خلک به خبرې کوي چې تا خو آدم نه دې کړې لکه يهودو په الزامونه لګو به کړې یهودو سموی نعوذ باللہ عیسیٰ علیہ السلام تکنزل کوئی دا ولد الزنا دے نعوذ باللہ وی مریم بدکاری کرے و نعوذ باللہ دون بیدین دین نو دی ذکر ہوئے لی کاش کی دین مخ کے مڑاوے اس پا خلق بہتانو نلگئی زبا چا چا تا وزارتو نکو او زوے ہی رتی را چاڑو پیدا نوے انی اچھا نا پیجاندلے نو پا دی دوران کورتا آوازو شو فنا دا آوازو کرو دیتا چاورتا آوازو کو دغا جبریل علیہ السلام چکم ملک اللہ را لے گلے دے من تحتها د کوز زینا لان دی طرف نا کدا برز ایک و لان دینا ورطا جبریل علیہ السلام آوازو اللہ تحزنی چی مغم جنا کے گا مخب کے گا خیر ستا دا پار با اللہ انتظامو کی ستا پاکوالی با اللہ کارکی او بل دادا چی ستا ابو و غیرت آجتی کنا نو خوراک سکاک انتظام شوی دے قد جعل ربك يقينا پیدا کړی د ستارب تحت کی ستانه لاندې سریا یو چینا باز یو د سریا نه مراد سردار دی ویتانه مېم بچی پیدا شو سردار عیسی علی السلام سید علی دین مراد چینا ده هلته یو چینا پیدا لو دی چینه نو بسکا دا استعمال او د او بسکا تازه او بل کجوری اخرى وهزی الیک او خزوا خپل ځانته بجذع نخلت یا غطنه د کجوری تو ساقط علیک را غرزی په تا باندې رطبا جنیا کجوری تازه تازه انولې شي ګردان د دې کرامت وي ته به د سکارو کې د چینی وب بس کې او کجوری ونه لولاړه شي لاس په دې سې کې دې کجوری ونه په لاس باندې خوځي او نه خوځي او ډېر مضبوطه بل کجوره چرتا په خوځیدو باندې کجوری را غرزی نه پاس مور پسې ورخیږي اچت راڈی رچت ہی کجوری خدا دے مریم یو کرامت شو جبریل و تو اتبا پلاس کی دی پتا نا او تا تبا پر نا کجوری را دوڑی گی
تازه تازه کجور خورا پارمی چرگان مخورا دی وکه زنانه و ماشوم پیدا جی پارمی چرگان خوری ویولا را ماشوم کم زیاده پیدا شا و مور کم زیاده پیدا شا تا خود پارمی چرگان خلاص کرد کجوری پی خورا قرآن وی چی دی زنانه ماشوم پیدا شا کجوری دیو خوری دا ولور که دی کجور نولا شربت چول که کجور ولور که تازه دی که طاقت دی دی کجور که اللہ دا کمال چوله دی چه بدن نکم وین اوزی و کم دی طاقت سیز دی بیر تا دیر زر پورا کهی دا کمال دی دا ولی زمان نبی علیه السلام با کجور با نروجه ماتا ولا طول ورا زمان میده خالی کمزوری راشی بدن کی طاقتونم کم شی نشه کل تا اول دا کجور او خوری اوستا میده تلال شی دا غټ طاقت ورکی دی بدن تا بل خوراک بیرست کوا خوال کجور او خوری نبی علیہ السلام بزکر پر کجور بان روجہ ماتا والا فکولین خوراک و شربی اسکل کوا و قر ری عینا او یخی دی ساتا خپل استرگی مند چا پروام ساتا خب خوشا لئے کنائی دا دینج دی بچی بانی دی خوشا لش خپکی گم خانو دی سر بسکی چا وقتی دی غم اکڑلو چی ما پسیو بس خلق اس خبری کی دی انتظام اور لکی بس فا اما ترین من البشر نکل چی توینی دو بشرنا حدن یو تن لرا اینی که تاسو کولی دو او اغا تا تووی چی دا بچه دی کم زی نراوستا او دا دی سکلی دی الزامو نربانی لگه فا قولی نو تبورتوی اینی نظر تو لرحمن یقینا ما خو منخت کلی نظر میکلی در رحمن زاد دا پارا سو من درو جینی ولو روجه دا خاموشی منی ولی دا خبری بنکی ورس تبورتوی زمان روجه دا فلن اکلم الیومانو ز خبری نکم نن رزی انسی یادیس انسان سرا ز چا سر خبری نکم بسوی خدن دا چی دا ادب ورده او خودو نماشو میزان سر غیق که رواخست و را روانش فاعتد بیهی نور روانی که دا زان سر دا بچه رولو قوم آخ پل قوم تا تحملو چی پا غیق که روچت کردو ماشو میزان سر پا غیق که رواخسته و مریم را رواند چی خلق و سنگ ولی دل بن اسرائیل چی دا پراپیگنده والا قوم زمو پختانو کم دا غیر گونه دی پراپیگنده که خلق بزید زان بیزه بدر پسی لگه قالوا چغی کرتول طول ورته چغی یا مریم اے مریم لقد جئت شيئا فريا یقینا تا هو کار کړو ډیر ناشنا وتا دي سو کړو د بچی د کم زین راغه یا اخت هارون اے خوری د هارون ما کان ابو کی امرا اسو انه استا پلار سړی نا کار او ما کان تم کی بغیا او نو استا مور بدکارا استا خو پلار هم ډیر خسړی استا مور خو ډیر نیکه خزا و بدکار نو دا تاسو وکړه من نعوذ بالله بدکاری دی وکړه دا الزام ولګ یا اخت هارون ورته ولی ویل چې دا هارون خورې بعضی خوی وای دا هارون چې کوم په هغه وخت یو نیک سړی و په نیکۍ باندې ډېر مشهور و عبادتونه به ډېر کول نو دی مریم هم ډېر عبادتونه کول نو خلکو ویل دا سمه ده هغه هارون خور ده هغه ډېر عبادتونه چې کوي نو ځکه خلکو یې دسی کنه اوس یو سړی دی ډېر نیک سړی او دلته ستا په علاقه کې یو بل کس دی دا ډېر نیک ته په دا غنوم کې دا وایي سم هغه پلانې دی وایي دا هغه رور دی خلک دا هغه رور دی او چې ښځه ډېر عبادت کوي یا دا چا په شان خوی پکې وایي دا سم هغه د پلانې خور ده وایي خلک دسې نو دې ته لیا وخته هارون ته خو مونږ ویل چې هغه د عبادت ګزاره سړی چې دی هارون ته خو د هغې خور یې دا تاسو چلو کړو دویم قول دا دی بعضو وایي چې دا په اولاد د هارون علیه السلام کې و هارون علیه السلام چې کوم د موسی علیه السلام ورور دا هغه دې په نیکونو کې و ځکه ورته یا وخت هارون وای خو دې خبر باندې کوم دلیل نشته دی او بعضی و چې دا د دې ورور خپل دا خبر هم خطا ده دې باندې کوم دلیل نشته بس هغه خبرې نه کولې فاشارت اشاره وکړه مریم الی خپل بچی ته په غېږ کې هغه ماشوم ته اشاره وکړه خبرې نه کولې قالوا نو دی ورته ول کیف انو کلم سرنګ مون خبري حکومت دا چا سره کان فی المهدی چاغه پغه کې دې سبی یا پدا سه حال کې چې ما شوم دې ما شوم سره څنګه خبري وک قال عیسی علی السلام دغه دغه نه خبري شروع کړي د مور پغه کې الله اوس پاکی د مریم ښکار کړ انی عبد الله یقینا زد الله تعالی بنده يم اتانی الکتاب را کوي والله ما ته کتاب وجعلنی نبی او ګرځي بمال را پیغمبر انی عبد الله دی کر دے دے شرک چې زه ګور د الله بندې ما د الله سره مشرک وای زه ګور است خلق د الله سره مشرک کی کنه مخ کی نه ویل وړو کو الی نه زه ګور د الله بندې ما
او مال با اللہ تعالی کتاب را کئی من زب دعوت کوم آتانی ماضی پا مانا دا مزارے دا او ما با اللہ نبی گرزے وجعلنی مبارکا نو گرزے بمال را برکت والا سفیان مانا کئی معلم دا دین برکت دا چې خلق دا دین خے اللہ دی معلم و گرزے من زب خلق دا دین خے برکت بی دینی اینما کنتو کمزے کے چزے مو اوسانی بسالاتے او حکم بکی اللہ ما تپمان زبانی و زکاة او پا زکاة ورکولو ما دم تو حیاسو پوری جز جوندیم و بر نوزنی کی کون کم بی والدتی پا دخپل مور سر آمان پا مور بانی دیر میرا بانیم زکا پلار خوی نشتا کنا نمور یادی بغیر پلار نا اللہ پیدا ولم یجعلنی او نبگرزی اللہ ما لرجب بارن زیاتے کون کے پا خلقو شقی او بدبخت من ند مخلوقات و حقنا برباد و موند اللہ والسلام علی او سلامتی دا دا اللہ را طرف نا پا ما باندی او ما پا ورز بانی ولد تو چیز پیدا کڑی شوی و یو ما اموتو پا کم ورز چیز بمرم و یو ما پا ورز بانی ابعث و حیا چیز برا پورتکی دیشم پا داسی حال کچی بیا با دوبارا جون دیکی گم ذالک دا اس جملہ موتری زدمینس ذالک عیسی ابن مریم دغا صفتنو والا یا دغا کلام والا جدا خبری اکڑی دغا عیسی ابن مریم قول الحق اللذی فیه یمترون قول الحق منا اقول قول الحق زویم بینا دا حق آغا بینا فیه یمترون چدا خلق پا کشک کئی دا خلق دا عیسی علیہ السلام بارکی پا شک کی دی اللہ وی ما دا حق بیانو کڑل ما کان للہ اس رد کی پا آغا چاچے غوی عیسی علیہ السلام تا ابن اللہ وی پا آغی وانی رد ما کان للہ ندی ندی مناسب دا اللہ دا پارا ان یتخذا چو دی نیسی دا زان دا پارا میں ولدن کم ولد اللہ پا ولد سکے و پنا زولی سبحانہ پاک دے اللہ دا دینا اذا قضا کل چی اللہ فیصلو کی امرن دے یوکار فا انما یقولون یقنن وی اللہ لہو اغکار تکن شا فا یکون نا پا وجود کی راشی و ان اللہ ربی دا اس عطف دے مخ کی پا کلام دے عیسیٰ علیہ السلام امخ کی کلامی دا اڑکوالی دا مور پا غیق کی دا اس آغا خبری دی چی دے پیغمبر شوے دے اس تا زمانی خبری دا خبر پا صورت علی عمران کم تیرہ شوے عیسیٰ علیہ السلام فرمائیل وَإِنَّ اللَّهَ رَبِّيَ وَيَقِنَنَ اللَّهَ زَمَا رَبْ دے وَرَبُّكُمَ وَسْتَاسُمْ رَبْ دے فَعْبُدُوهُ پس خاص دا عبادت کو یادا صراط مستقیم دا اللہ را نیغا فاختلف الاحزاب نمختلف شلی ڈلی من بینهم پخپل مینس کے دا عیسیٰ علیہ السلام پا بارک خلقو کی مختلف ڈلے جوڑے شو یعقوبیہ و ملکانیہ و نسطوریہ یا اغا مراد دی او یا تی مراد اغا ڈلی دی چکلے عیسیٰ علیہ السلام دعوت تکڑو کنا خلق دو ڈلی شو سو کی ملگری و سو کی خلاف فویل للذین کفرون و تباید دا پار دا کافران و من مشہد یوم عظیم دا وجد حاضر دا اغا ورز لوینا لوی ورز بانی چکل عزیر کی گی کنا کافر با اللہ تبا کی پا اغا ورز چاچ توحید ندے منلے اسمع بهم خاوری اللہ تعالی د دې خلکو خبرې و ابصر او ډیر خیوینی یوم په ورځ باندې یقتون ناجدی براشی زمون خال الله وی من زما مخ ته پیش لیکن الظالمون لیکن ظالمان الیوم ان روز فی ضلال مبین په گمراهی ښکار کی دي ود الله توحید نه منی وانذرهم او ير اور کدی ته یوم الحسرت دا غورزی دا افسوسونو قیامت په نمونه کې یوم دی یوم الحسرت خلق باب سوسونك كان يا ليتني ويا ليتني ارمان ارمان اذ قضي الامر باغ وقت چ فیصل بو شد کارونو ددوی وهم او دویبا وهم من اوس دوی په دی دنیا کې چې فی غفله په غفلت کې دی وهم لا یؤمنون او دوی ایمان نه راوړي الله یې په اورد به فیصل ددوی وش نن خو په غفلت کې پراته دی ایمان نه راوړي انا نحن یقینا ممکن نرث الارض منگا آخری مالکان کی گو دا دیزم کی ومن علیہا او دا آغا چاچ با دیزم کبانی کم سیزون دیو کم مخلوق دے اللہ وی دار سمونگ تا پاتی کی و الینا یرجعون او زمونگ طرف تا بدا خلق را گرزے دیشی وذکر فی الكتاب ابراہیم دیکھ بیان کی دی ابراہیم علیہ السلام دا درے مواقع شو دی ابراہیم علیہ السلام پا بارک مخلق شو بھی کڑے دا اللہ سرے شرک کڑے اللہ دا آغا بیان دید پا را نقل کے خود شرک رت کڑے دے ولی تاسو دا اللہ سره شریکان کوئ چې مشرکانو د مکه ولا تصویر جوړ کړو په لاسو کې ولا غشي ور کړو قسمتونه په معلومول د خیر او شر مالک یې کړنلې الله سره شریک کړو الله دا حال ذکر کړي
وذکر او بیان کا دنسیت پتاور باندی پدی کتاب دا اللہ کے حال دے ابراہیم علیہ السلام انہو کان یقنن ہو دے صدیق النبی رشتن پیغمبر دا اللہ اذ قال لی ابی داغ دعوت وس توحید تا پنرم طریقہ پاغ وقی چی ویلیو لی ابی خپل پلارتا یا ابتی اے بابا جانا در شبقت کلمہ دا پنرم انداز پلارتا اے بابا جانا یا ابی و تنوی یا ابی من اے پلارا یا ابتی اے بابا جانا بس پختو کی چمگا نرم کلمہ استعمال انی قد جا انی یقینا راغل ما تا من العلم علم دو وحی من اللہ را نبوت را کرے ما اغ علم دے لم یعنی کا چتا تنے دے راغل اپلارا فتبعنی نو زما خبر ہو مانا ما پسی رازا زما تا بیداریوک اہ دکا زروانوم تا لرمن خیم تا تا سراطن سویہ لارا برابر زرت سیدہ لارا خیم اپلارا زما خبر ہو مانا وسی من کید عبادت دا شیطان یا ابتی بابا جان لا تعبد شیطان بندگی مکو دا شیطان مانا دا شیطان طاعت مکو ذکر دا غیر اللہ بندگی دست لکا دا شیطان اپی خوشحالی گی کن اپی عمر کن ان شیطان قنن دا شیطان کان للرحمن غدید رحمن زاد دا پارا عصیانا فرمان یا ابتی اسر تخویف ورکن اے بابا جان انی اخاف یقیناً زیریگم ان یمسک چوب ورسیگی تا تا عذاب من الرحمن عذاب در رحمان ذات در طرفنا فتکونا نتبشیل شیطان در پارد شیطان ولیان دوست تبر شیطان پا دوستی کی گورا راش دا اللہ نا فرمانی مکو گورا قالا لارو تا پا قارشو چخا توس دمگ دا باباگان نمانی لکش ویلی ورد پلار اراغبن انتا آیت مخ اڑون کے عن آلیہتی زما د معبودانونا یا ابراہیم و ابراہیم لئن لم تنتہی کتچرت منا نشوی لارجو من نکانو خام خواب پکانو بانی دی اولم من قوم تویم چھ سنگسار دی کی پکانو بانی دی وجنم سکتا خود پیر دے کنا ابراہیم علیہ السلام پلار پیر دے خلو اس پا دی خلکو تا آڈر وکم اور ٹول بارا بانی راغون کم پا دی کلی کے سنگسار با دی کم پکانو دی وجنم گورا وحجرنی ملیا او لریشا زمانہ ہجرانو کا زمانہ مانا جدا شا ملیا ملیا یو مانا دادا ٹیر مودا یعنی دمرا مزلو کا لری را اللہ شا جو ٹیر مودا زمانہ لری زا دیو مانا دادا ملیا مانا سالیمن روغ میں دا مخینوی لریشا روغ جب خوک دینا کمالکا ورہ پکانو دیونو لیمو قال ابراہیم علیہ السلام ہوں فرمائی البراعت حکم سلام علیک سلام دا جدائی دی پتابند اپلارا سلام مختلف اقسام وانے دیکھا دیتا سلام دا متارکت ہوئی دا جدائے تا تا دی سلام دا جدائے سا استغفر لکا ربی زردے بزبا بخن غوارم ستا دا پار دخبل ربنا انہو کا نبی حفیاء یقنان دا اللہ پا مابان دیر میرا بانا دے بے روز تو اللہ من اکڑو چی بخن غوارم غوار سور توبہ کی تیر شو زکا پلار دی مشرک دیکھا و اعتزی لکم اوزر ڈڑا کم ستاسونا قوم تاوی ز تاسو نم ډډ کوم و ما دا غچانا تدعونا چې تاسو ورته आवाजونه کوي من دون الله سوا د الله نه تاسو دا تاسو معبودان می ټول پرې خیم و ادعو ربي او زما دت غواړم صرف د خپل رب نه غته आवाज کوم د مدد و ادعو ربي زه خو چې کوم دې بلم صرف خپل رب لر او غنه دعا غواړم مدد غواړم عسى امید می دې اللہ اکونا چی زبانیم بی دعا اے ربی پوجد دعا اختلو زما در ابنا شقیہ بدبخت من محروم اللہ مان محروم ہے فلم اعتزلہم نکل چی دا ابراہیم علیہ السلام پر ڈڑ شد دی خلقنا وما دا غچانا یعبدونا چی دی خلق اللہ بندگی کولد اللہ نسیوا وحبنا لہم گو بخلو دت اسحاق علیہ السلام و یعقوب علیہ السلام اسحاقی زوید ہے و یعقوب نوسید یعقوب علیہ السلام بید اسحاق علیہ السلام زوید ہے وکلن جعلنا نبی او دی هر یو لرگر زول یو مون پیغمبر و وهبنا لهم او مون بخلیو دوی ته من رحمتنا د خپل رحمت نه نډی ری سم ور کړی و د خپل رحمت نه و جعلنا لهم او مون گر زول یو دی خلقو د پارا لسان صدق ذکر نیک علی او چتا پنیک ذکر دی یادی کی سو کم چی یادی خلقو فلانه علیہ السلام نو مسر یادی سلامونه پیلی احترامیک وذکر فی الکتاب موسی سلورم شبہ پا بارد موسی علیہ السلام کی داغی جواب انک چو بعضی خلق کوئی چو موسی علیہ السلام امگینی دا خیر شر مالک دی علی ملغیب بی مددون بکولیش
وہ رایات کا تو نصیحت پتہ اور وز قریات کا منع بیان کا دی خلق تو نصیحت پتہ اور باندھی فل کتاب بدی کتاب دا اللہ کی موسیٰ تذکرہ دا موسیٰ علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام ارتیا انہو کان قننو دے مخلصا پاک سات لے شوے وکان رسول نبی او دے رسول نبی رسول چ صاحب شریعت مستقل شریعت وسرے او نبی موی منع دا اللہ را طرف نو تو وحی کی گی او خلق تے بیان ونا دینا موږ د تاواز کړو دی موسی علیہ السلام تمین جانب الطور الایمنی دا غاړخ د تور غر د خی طرف نا وقربنا نجیا او دې موږ ځان ته نږدې کړو نجیا په داسې حال کې چې رازدار وو الله ما ځان نجی الله می ګرځولې منه د راز خبرې سره الله کړې وي ووهبنا له او بخله موږ د تمر رحمتنا د وجد رحمت زمونږ نه ان نبوت می ورکړو په نبوت کې وته الله رب العالمین اسانتیا او وسعت ورکړیو منه بخلی موږ د تمر رحمتنا د وجد رحمت زمونږ اخاو د درور هارون علیه السلام نبی یا پیغمبر رحمت نه مراد په نبوت کې وسعت او اسانتیا ده ورور مو سره الله مرګره ځکه ته پخپل ویلو یا الله دا ورور میرا سره مرګره کې یوازې او مقابله مې د غټ طاقت سره چې فرعون نه او سینه چې زما جبه ګډه وډه شي سړی چې په مجلس کې ځان لیو ټول خلک دی خلاف سړی باندې روب راځي چې یو کس دې تایید وکړي بیرته غټي وذکر فی الکتاب اسماعیل پنځمه شوبه په اړه د اسماعیل علیه السلام کې رات کړه رایات کته نصیحت په تور باندې د الله په کتاب کې اسماعیل علیه السلام مشرکان د شکلم جوړ کړو لاسو کې ولا غشي ور کړو قسمتونه به معلومه ول الله اذا ما سره شریک نه دی پیغمبر دی انه کان یقینا ودی صادق الوعد رشتن وعد والا وعدی پوره کوونکی صادق الوعد ورتزک وی روایت کی راضی چا ور سره وعده کړو دل تو درګه زر اعظم دری ورځ ورته دی التناس اسړی ته ير شو چراغه او تو سپور وو کانو وعده دی وکړه زر اعظم نو ناس تو منو سمې کړه داسی انسان وکانا رسول النبی او دی رسول نبی د الله تعالی وکانا یامر و دا اسماعیل علیہ السلام امر به کو اهله خپل قرانه ته به صلات په منځ کول او زکات او په زکات ورکول وکانا عند ربی و دې د خپل رب په نسبانی مرضیا غوړ کړی شوی پسندیده او الله ته وذکر فی الكتاب ادریس شپګه مشوبه په اړه د ادریس علیہ السلام کې يهوديان شکم دې د ادریس علیہ السلام متعلق ډېر د دروغ افسانې جوړې کړې بعضی صوفیاو چې د ادریس علیہ السلام اصل کې الیاس علیہ السلام دې او دے جو اندے دے خضر علیہ السلام پشان او دا چکم دے گرزی پا دے وچ از مکہ باندے او دا خلق و حاجات پورا کئی او دا کئی و آغا کئی دا دروغ خیصی دی اللہ وی نا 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 دا زمان نبیو رایات کا دا نصیت پا طور پا دی کتاب دا اللہ کی ادریس علیہ السلام انہو کانا یقننو دے صدیق النبی و رفعنا ہو دے من پورتا کڑے و مکانا علی مرتبی اچھتے تا اچھتا مرتبہ اللہ ور کڑے وز دا ټول پیغمبران چې مخکې ذکر شو دا ټول اوس یادې سره د مریم اولائک الذین ادا کسان دی چې الله وی دا په انعاماتو کې ماته محتاجو انعم الله علیهم الله نعمتونه کړو په دی باندې من النبیین د پیغمبرانو نو من ذریه آدم داود اولاد د آدم علیه السلام نو ممن او دا اولاد دا غچان حملنا چې موږ سواره کړو مع نوح د نوح علیه السلام سره ومن ذريه ابراهيم وصد اولاد دو ابراهيم عليه السلام نو اسرائيل او يعقوب عليه السلام دا اولادنا ومن من او دا غچانا هداينا چمغور ته هدايت کړو وجت بينا ومغور کړو پن بوت مان اذا تطلع عليهم كل شلستلي کی په دی باندې ايات الرحمن ایتون الرحمن ذات الله وکره بچ دی باندې د الله ایتون لسته کی ده کنه خرو دی و پری ود پری بوت سجدن سجده کون کیو بوکیا او جړل به جړا کون کی سجده به کول او الله ته به جړل پکې دا صفته مخکې سورته اسراء کې ذکر فخلف من بعدهم خلف وصلا د کشرانو تذکرہ کې چې دا مشران خود سي نیکانو خورستو ناکار خلق راغ فخلف من بعدهم نورست راغ د دي نیکانو خلقونه خلف ناکار کشران یو خلف دی ور په حرکت د لام باندې خلف په فتحه د لام خلف نیک کشر تا وای چې دا کشر نیک کشر او یو د خلف په سکون د لام دا هغه کشر تا وای چې مشرخه او د بیکار ناکار کشر الله دې نه ناکار کشران رستورا
سکار نکڑی دی دا کار نکڑی دی اضاع الصلاۃ برباد کړه مونز مونز په معنا د دینم مونز برباد کړه مونز چې برباد شو ټول دین دی خراب شو بیلماز سره بی دین سره اوس هم خلق مونږ نه برباد کړي زر زر کې سو کې چې کم دی په سنت طریقه نه کوي سره د مونږ په مقصد نه پوي او دوی انده د تبع شهوات یو دوی تابعداري وکړه د خواهشاتو شرکیات او بدعات کې په خواهش پسې روان فسوف يلقون نظر دی او مخامخ شي غیا د سزا د خپل سرکشي سره د دې سرکشي سزا ورته میلا وش الا من کچا توبه ويستل الله وی جنت ته بوز الا من مگر غسوب تاب چ توبه او باسي او امن او ایمان راوړي او عمل صالحا او عمل کی نیک فاولائک انو دا کسان داخلي کی به جنت ته ولا یظلمون او په دیوان به ظلم نشی کېدای شي ان معمولی جنات عدن جنتنا د امیشوالی به وعد الرحمن التي اغ جنتنا دي وعد الرحمن چ وعده کړ رحمان ذات عباده او خپل بندگانو سره بالغیب په غیب باندې منا په داسې حال کې چې دوی دا جنتونه لیدلې نه دي دوی نه غایب دي انه کان وعده یقینا دا وعد د الله ماتیا پوره کړی شوی لا يسمعون دا مؤمنان دا جنتیان بناوري فيها په دې جنت کې لغوان بے فائدې خبرې الا سلاما مگر سلامونه باوري بس سلامونه محبت ولهم او دې پار رزق او رزق دې فيها په دې جنت کې بکرته او عشیا سبایو بیګای جنت کې خدا نشته چې سبا او بیګا سنور خو نه پریوزي او نشپ راځي نه مطلب دا هر وخت رزقونه دي دا معنا تلک الجنت التي دا هغه جنت دی الله بورته وي نورث من عبادنا چې ورکوي مونږه په میراث کې خپل بندگانو ته من هغه بندگانو ته کان تقیا چې وی ډیر تقوا دار نورث الله مونږه په میراث کې ورکو میراث ته څه کوي چې بي عوض ملاويږي کنه ان زمونږه عمل دومره نه دی او جنت ډیر دی لکه بچي چې هغه ته د پلار مال تیار ملاو شي خولې په پلار استنې ځان په هغه ستړې کړې ته میراث تیار ملاو شي هر څو ته پاتې شي د پلار الله فرمایي دا به تاسو ته دا په میراث کې در کوم منه ستا چې کوم عمل دی او تاسو مرزان کړولې دا غې نه ډېرې غټې بدلې الله در کوي وما نتنزل الا بامر ربك اوس عجز د ملائکو بیانېږي دی جبريل عليه السلام د نبی عليه السلام خوا تراغ او نبی صلی الله علیه وسلم ته فرمایل اے جبريل ما يمنعك ان تزورنا اكثر مما تزورنا جبريل ته ونه موږ سره ډیر ملاقات نه کې د دین چې دا کم ملاقات کې مله ډیر ډیر راز زما خواله چې تر اش زه خوشاله شم هغه ورته لې جیوې مون خدا الله دی اجازه نه بغیر نشو را کوزیدل مون ته چې الله ډرو کې کوس چرواله را کوزی ګور داسې لوی الله دی چې د جبريل غوندې د ملائکو سردار دغه دی اجازه نه بغیر نشو را کوزیدل وما نتنزل ومن نشرا كوزل دې اسمك ته مونږ را کوزي ګو الا بامر ربك مگر په امر استاد رب لهو د الله اختیار کی دی ما وسبین ایدینا چې مونږ مخې ته دی وما خلفنا چې مونږ نه رستو دی وما بین ذلک او چې په ما بین دی کی دی اسمانو نظم کو دی په ما بین وما کان ربک نسیا او نه دی ستا رب چې کوم سیس تیر کړی شي ستا رب یې رون کنه دی یو سیس لر الله رسنه یې رب السماوات رب دې د اسمانونو د زمه کې او دا چې په ما باندې دې دوانو کې دي فعبدهو نو بندگی خاص د الله کوا واستبر او ځان کلک کا ل عبادتې د پاره د بندګۍ دا غو معنا دا ده د الله بندگی کوا خو ځان په کلک کا ځان کلک کول دي ته ویل کېږي چې هیڅ قسم شرک ونه کې ګوره او د الله بندگی همیشه وکړه مرګ پورې هل تعلم له آیت پی جن د الله د پارا سمیا سو خام نامه او ام صفته من د الله صفاتونه بل چا کی نشته د الله صفاتونه بل چا لمر کو و یقول الانسان او اي انسان مرد کافر انسان دی چې د قیامت نه مني سوي اذا ما مت آیا کله چې زه مړ شم لسوف اخرج حيا نظر دې زبر او خلې شم په داسې حال کې ژوندې به و دا تاسو سوای زما بیره ژوند دی کېږم اوس مکې نه بره وخت کلی کېږم الله وی وګوره کنه رد پې کوي او لا یذکر الانسان آیا نه دی یاد دی انسان ته انا خلقناه چې یقینا دی مونږ پیدا کړو من قبل مخکې ردینا ولم یکن شیء او دی سیز نو لم یکن شیء مذکورا سوره دهر کې چرته ایس سیز نو ما پیدا کړی دی نشنه نو دی شته نه دی څنګه نشم پیدا کولی مړه فوربک
پس قسم می دیستا پرب لنحشرنهم خام خوابم دا خلق را جمع کو و شیاطین و شیطانان بمسر را جمع کو ثم لنحضرنهم بیا بخام خوابم دوی حاضر و حول جهنم گیر چا پیرد جهنم ناجی تیا پا زنگانانو بانی بپراتی جهنم غاڑی تمورش پا زنگانانو بسی پراتی بیا باللہ دیکھو ورکی نوزو باللہ ثم لننزعن بیا بمگا خام خارا کاغو من کل شیعتین داری ڈلینا ایہم چکم یو پدوی کیا شد علی الرحمن دیر سخت در رحمان ذات پا مقابلہ کی اعتیہ داغ پنا فرمانے کی سوک چیز اللہ نا فرمانا اللہ یا باتی جاننم لب دیکھو اور قرابے کا ثم لنحنو بیا خام خامنگا اعلم دیر خبو ییو باللذین پاغ کسانو ہم اولا بیہا چی دیر لائق دی ددی جہنم پبارکی سیلی یا دور داخلے دو سوک چی جہنم تا داخلے دو دیر لائق دی اللہ ویزی پی جنم اسی بیسی نور دا اور داخلو ما و ام منکم او نشت تاسو نئی سوک اللہ واردو ہاں مگر یو ظل بور تیری کی بدے جہنم باندے جہنم باندے بے ورود کی گی یو ظل خام خب طول خلق ورزی بدے زی دی آیت تبا صحابو جڑل چھو طول خلق بدے زی یو ظل تیری کی جنت تلارم پدی طرف تلے ویسی نا چھے اللہ مدل تیسار کی کانا علا ربک دا دستا پربان حتمن دا دستا پر ربانی حتمن ضروری خبر مقضی فیصل کڑے شوی ثم ننجی وس اللہ وی چکل سوک بدی جہنم اور تیری کی بدی پل بانے کا تقوی دار با بچ کو اداغی تذکرہ اللہ کی ثم ننجی بے من نجات بورکو اللذین آگا کسانو تا اتقو چزانے بچ کڑے دا شرکنا چاچ دا شرکنا دا اللہ دنا فرمانو نزان بچ کڑے دا من بچ کو وَنَذَرُ الظَّالِمِينَ وَبْرِقْدُ بَمَنْ ظَالِمَانْ فِيَا پَدِ جَانَّمْ كِي جِثِيَا فَزَنْگَنَانُ يَا جِثِيَا پَرْمَخِ پْرَتُوتَمْ وِلَيْكِ وَإِذَا تُطْلَ عَلَيْهِمَ وَكَلَ چِلُسْتَ لَيْكِي پَدِ بَانْدِ آيَاتُنَا زَمْغَيَتُنَا بَيِّنَاتٍ وَاضِحْ وَاضِحْ نُقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا اَي كَافِرَانْ لِلَّذِينَ آمَنُوا پَبَارَدَ مُؤْمِنَانُ كَافِرَانُ كِي تَكَبُّر دے کر فرعون بمداویلے وہ زما مجلس دی رچت دے خیستہ دے کد محمد صلی اللہ علیہ وسلم مطلب ایداو چھ ما سر خود مکی غٹ غٹ سرداران کی نم غٹان غٹانی او دس سر چرت بلال دے ابن مسود دے و صحیب دے رضی اللہ عنہ او دا غریبانان غلامان او دا کمزوری خلقی را ٹول کردی اللہ وی دی مستو خبرتے ہوگو رکن وائی کافران للذین آمنو دا مومنان بارکی ایو الفریقین کم یو دا دوانو ڈالونا خیرون غردہ مقاماً اغا بہترین زیوالا پا اعتبار دا زیبان دی و احسن و ندی یاو دی را خیستا دا پا اغا مجلس کی دا چا مجلس وی خیستا دی او دا چا زیب چکم دی مزیدار دی مانا زمانگا زیب مزیدار دی مقام احسن و ندی یاو مجلس هم زمان خیستا دی دا بدا مکی مشرکان ہوئے اللہ فرمائی تانا می مخ کے دیر خیستا خیستا مجلسون والا تباکلی تابم تباک او جہنم تا ملے گلی وَكَمْ أَهْلَكْنَا وَدِيرَ هَلَكْنَا مُنْغَا قَبْلَهُمْ مَكْرَدُونَ مِنْ قَرْنٍ پِڑَي هُمْ أَحْسَنُ أَثَاثًا چغوی ډیر خیسته سامانونو والو په لحاظ د سامانونو خیسته د دوی نو سره ډیر سامانونو ورئیا او د شکل په لحاظ ډیر خیسته د دوی نه الله یما د شي قومونو تبا کړی چې شکلونه تاسو نه خیسته سامانونو مو سره تاسو نه ډیر ستابس سامان یو ستابس مجلس قول ورته وای نبی من کان فی الضلال آغا سوک چوی پا گمراہے کے یعنی پکی ننو تیفی کی اشارہ دین ہے ماکت فلی امدد لہو الرحمنو نو محلت ورکیدت رحمن ذات مد دا محلت ورکول حتی تردی پوری دارا او کل چوی ندوی ما یو عدون آغا چی دوی سرے وعدہ کی دیشی قیامت براش اما العذاب یا با اور اللہ عذاب پا دنیا کی ورکو اما ساعتا یا با قیامت راشی اللہ اسر وعدہ کر یا با دنیا کی عذاب درکم یا قیامت فَسَيَعْلَمُونَ نُزَر دے دوی تو بیا پتو لگی من ہوا سوک دے شر مکانا بدترین حال والا و اضعف جند او دیر کمزور دے پا اعتبار دا ملگر سرا جند لخکر تو یعنی پا اعتبار دا لخکر سرا سوک دیر کمزور دے مانا دا دے ابو جہل اے مشرکانو تاس وائی زمگا مجلسون دیر اچتی او داسی او داسی اللہ استا دا لخکر با دیر کمزورش پتور تو لے وَيَزِيدُ اللَّهُ الَّذِينَ او زیاتی اللہ کا کسان لرا احتدو چھ ہدایتی مندلے دے ہدن ہدایت دوی اللہ دا مومنانو ہدایت دی رئی والباقیات الصالحاتو غباقی پاتی کی دن کی نیک عمال چی دی خیرون عند ربکا غور دیستا در پنی ثوابا پہ اعتبار دا ثواب و خیرون مرد دا
او ډیر غور دی په اعتبار د زید واپس ای چې دی الله ته واپس شکر الله بورلا اغه خسته زین ور کی مزیدا افرایت الذی آیا ته خبرې په حال دا کس زجر الله دوی ته ذکر کړي منکرین آیا ته خبرې په حال دا کس باندې کفر به آیاتنا چې کفر کړي زمو پایتونو باندې دا سوق د عاص ابن وائل مشرک سردا وقال او دی وی لؤت ينظر دی مال برا کړي شي مالن مالونه او ولدا او ډیر اولاد یو صحابی په قرض هغه تر ما دا قرض راک دا قرض ما خلاص مړوي تاسو خاصي وای قیامت را روان دی او بیا به دوباره راپورته کیږي الته مال ډیر اولاد الله پاک را کی مالونه ورا سره ډیر الته بدر کم کنه قرض مړ دي ته خنداو دي ته غپ وای غپونه لګول په اخرت پور زر دی مال برا کړی شي ډیر مالونه او ډیر اولاد الله پیرت اطلع الغیب آیا خبر دے دا مشرک په غیب باندې ته د غیب خبر دی چې به جنت ته ځي او درو مالونه ورکړي امی اتخذاو کنه دا اخست دا عند الرحمن دا رحمان ذات په نسبانه عهدن سو وعدا کنه الله دل لوزنامه ورکړي چې ته جنتی عهد وسره کړي کله الله وی چر داسې نه دا نه په غیب خبر دی نه عهد اخست دی سنكتب زر دی لیکوم غماغه خبر یقول چې دی وی الله دې دا خبر ما ولي کړي د ملائکه بزریه ونمد له ومن بزياته ودلر من العذاب اذا عذابنا مد زياته وال الله يعذاب دلر يروم صبر كوا ونرثه او اخر بواخل منغا ما اغس يقولو چغدي وي اني ددك مالو نشي الله اذا ما تطاتي دبتي والو وياتينا فردا ودي برعزيز من خوال تشتور خان فردا تشتور بر رواني يواز الله اذا سبنا طاتي مالو نولا واتخذوا من دون الله وس رد کی جی په مشرکان واتخذو دی مشرکان نیولی من دون الله سوا د الله نه الیات نور معبودان او مشکل کوشاگان ليكونوا لهم عزا د پار دی چې شید دی دا معبودان لهم د دی مشرکان د پار عزا مددګاران او سبب د عزت نه دای مددګاران نشکره کلا اچری مدد نشکوله سیکفرون زر دی انکار بو کی دیدی دا معبودان بی عبادتهم دیدی دا بندگینا انی کان اولیاء بزرگار بطوی چتاسو زمگا عبادت ندیکنے ویکونون علیہم ضدہ و شباغوی دیدی پا مقابل کی زد کون کی منابع دشمنان شی